انا عباده الذين اصطفى اما بعد دعونا لدائمه محاضره شروع کی ها په دې دیمه محاضره کې چې کومه مرکزی خبرې دي او ځینې عناوینات دي اړیکه یوداله شر پیغمبر علی صلوات و سلام د بعثت نمخ کې د عربو صحالو او دغه دوی او دغه غیر شاپه رکه مې داسې فرقې موجوده وي او د زه ميا ان زکه ضروري دي چې ندي خبري وضاحت شي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم په داسې گمبیرو حالاتو کې الله تعالی مبعث کړ او دي ګدی طرف ته اشاره ده چې شو کې علما د پیغمبرانو وارثان دي دوی هم په گمبیرو حالاتو کې د اسلام کار کوي بعض مګرو ته ندایو زهنه چې زده یو میدان ته لاړ شم نو فراغت نه پس نو ارث به ما ته ساز ملوش مخالفت نييا ما ته د امامته ده پر حقو امامت جماعت میروي شي جامع می مسجد چټو خره ګرامانزان نشاور کوي زه په پختو موتل نیو ده ته ته د بسوري وتاړه ځکه امام علي عليه السلام وارث ته او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په داسې حالاتو کې مبوث شو و چې هرڅه د ګډوډ او هغه کې داسې ابقری کار وکړو داسې عالی شان مهنته وکړو چې د هغه معاشرین او چې د خلک پیدا کړو نو د دې بیان مکیږي دویم یو اهم ترینه مسله چې هغه د مشاجرات صحابه وایي چې اغه مسله کې د خوف و خلق قلمونه خوې دي لري او دا اړکات پکې د پروېوتې نو په داغه مسله کې د اهل سنت والجماعت او د اکابر علماي دیوبن معتدل متوازن مذهب او مسلڅه لاله بیان وکي او دغه مشاجرات او پسې منظر او پېشي منظر دا به بیانې او دریم عنواني جلي په دې محاضره کې دا اند چې په اسلام کې د عقیدې د حوالې سره کې اهمي بنیادي فرقه پیدا شوه نو دا, دا خبرو بیان مدو تکی تاسو باندې خبر وته با راوالو چې پیغمبر علیه صلاتو والسلام نو مخکې د عربو صحالو واقع نه دا, دا شی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بعثت نو مخکې د عرب دنیا بېلکو پتيارو کې ډوبوآ په وړ وړ خبره وینځه ځنګځي دلکو په وړ وړ خبره به دښمنه کوي نه پرستی او پکې ګناهونه پکې بالکل عام دي ټولونه هغه ګناه خل شپدي کې عام دي تر دې پوره چې شرطه په سفر وروانو او نیت ما بوتس د سجده د پرامنونې شو نو تاریخ نکله دي چې ویزا بهمد بي رولا او داسې د لخی او ټوپس کې به جوړ کو د شګي او د اني د پاسه به بي ویزا ولا شل نهه بټل کښو نو دغه ټوپس کې د سیدو پرویدا د مقصد دغې نه لاو په مختلفو بود پرستو کې کوم نه مطلوب باز علماء کو د جاهلیت په زمانہ کې د عرب او بوتان او مانی کې دابون نه نکلي او د نور کلمین مشهور موؤرخ نسابت ارشویدی هغه کتاب الاصنام لیکلره د میسرن چاپ شوې او کتاب الاصنام کې هغه تفصيل بیان کړی دی, دی قبلو بوتان څو ماده مقالې په حاشیه کې د دغې بوتانو لګ ذکروم کړی و کړه سوګوره نو ده کېد مختلفو قبلو له بوتانو ذکر دي په صفه نمبر 57 حاشیه کې لګو وره لات زمان جاہیت میں لوگ اس پر قسم کہتے تھے اور ان کے بذہ مذکر بت العزہ یہ ان کی نزدیک مون تصور کیا جاتا تھا منات اس کے تذکرہ بھی قرآن میں موجود ہے یہ بت اہل اسرب یعنی مدینہ کے ہاں بہت قابل تعظیم تھا حبل یہ قریش کے ایک بہت بڑا بت تھا جو کہ کعبہ میں تھا اودو عرب لوگ اپنے بعض اولاد کو عبدود کا نام دیا کرتے تھے سو هغه قبيله حزيل کا بوته چې ورت کې اورت کې شکل مې تا يغوس زمانه جاهلت مې ډوسته لوګ عبد يغوس نوم راکړه کارته ته او دغه رنګي دا, دا باقي بوتان تقریبا د دې ش بوتانو یا د ویشت بوتانو ذکر دلته شوی دا, دا عربو د مختلفو قبيلو بوتان او دي د عجز د کېول او ظاهر د جهالت زين د بوته سجده کول او وحده له شریک بره کول د عربو سره د فخر د پاره یو سي زم نو سره یو د عربی ژباوه چې د عربی په ژباوه باندې فخر کوي او واخیشي اصالت د عربی دی سره موجود د عربی زوره ورته حدیث سره موجود او په دغه حواله سره د دین نور قبولوته د عربو نه علاوه خلق تعجب میں عجب چاړه تا وي وې دي زمون په شان ایزار معفي زمير نشي کوله او دا خبرم سید عزیزار معفي زميت سنگ عرب کي نو اغه سن عجن شيكول نو دي كيفيت کي کی پراته و او دا حالت کي مستزاد پدي باندې غير چاپيره چکم دا دغ مشرکان علاوه فرقه وي لکه يهود فرقه د عيسيان فرقه او د موسو فرقهالو او نه چي په خپلم بګړاو او اندهای بجاهلت کې پراته خپل دینونه مسخ کړو او دې ځان سره نور هم ډکوو مې ته روبا حسینم تم کولې ډوبمغه هغه خبره ده بخبل مګر کو دې ځان سره غوا کې ساي په دې جهالت ترسي دي هوا شې روبا کلا کلا دا زپې سو ته ضرورت سیاست یا چندته اعلان به و کوی په جنت کې ځمکې سوګه خلک او مونږ بولا دلشتهر ورکوه انتقال بوله بس کو د جنت ازمکه ناوه بابا په سوي ورکړي یا به دا وی خوشاله وکړو ناوه بوله یو ستمر کو چې دابت ځان سره اخرت ته وړي او دونو ازمکه ستا په جنت کې شو دا د جهارت انتها او بې ديګه وخت متعصبې فرقه موجوده وي لکه ملکانی یشوا نستوري یشوا یاقوب یاقوب یشوا پر پرو سیه پر پروسیه شوا او دغنی ارمنوسیه شوا دا, ار شو دا فرقه پدی کې موجوده جهال شی باندې د حاله مذکور د تاسو مطالعه کړی بل فرقه د یهودو یهودو مخفل اصل اسمنی دین پرخه پر او په جہالت کې پروت او د خدای تعالی منسوخ شوی و د عیسا علیه السلام پراته وسره سره د دین امی اصل دین چې د پخپل حالت باندې نو پرخه او د دی دین د دین په خرابو کې او هم خرابي داوه جديده تقسيم په عقيده مانفايز بلکې د ډیرو محققين راي ده چې اسلام ته د تجزيه د تجسيم د باطل عقيده د يهودو لاره راغله دي په یو خاص ادهش باندې په اسلام کې مجسمه پیدا کړو او دغه مجسمه د اسلام په خرابوري کوشش وکړ اصل بنیا ده يهوديه چنو چې د يهودو ديره ګنداقي نيوي لکه داوبه کي دي او کي داو الله تعالی د وم آسمان د پاسه ناشته او نووسه بل الله دا غزه نه راکوشي او مسجد اقصا تراشي په سخر باندې کېني دي د وم آسمان ته لاړ شي او دامی او عقیده د شي الله پاک راکوشي پس ولې ناشته او د خانه كامل توافق او واپس لاړ شي او د دې کتابونو کې دام لیکل دي چې د ياکووب عليه السلام د اسرائيل عليه السلام الله تعالی د نيز دیو نو کله کلمه دا جب شپ د پاله دا سره پرزو لیکونه کشتی بیکونه یووار می کشتی وسره کوله دغه کتابونه ګل کلي نو په کوسته کې وینا یعقوب علی السلام د خدای د پاتش پرې سینو ته کېناس نقل کفر کفر نهباشد وی چې خې دا سي کله کراتنګ کوي یوګه د لاندې نوي سره کړي ځان پوي که زستا خدای مو تاسو پات تاسو دې علی نو پسته پاسه نو ځبل الله رضاسه قسمه کمزور خبره داغي په کتابونه کې موجود دي او ګنده اخري وتعال الله ان هذي ذروحات نددو دغې باطلو عقيدو اثر هم په مشرکانو باندې و يو بل باطل فرست عقيده ولاخر شي او غمجوس او مجوس نه پیغمبر رسل د بعثت نمخ کې پزور او دا مجوس مستقيل خپل فرقه وي لکه بده او فرقو کې چدې اغه مانويي وادي سانيي و بركوني و, و مزدكي و او دې ټول په هم اشتراكي و مزب داو چې خدایان دوی نه وزب الله یو د خیر خدای دې اغي ته يزدان وي یو د شر خدای دې اغي ته اهرمون وي وی د دې خیر او د شر د خدای جګړه یې نه اکثر په دې د شر خدای چې دې غالب شي و چې کله د شر د خدای اهرمون به غالب و جن په دنیا کې ظلمونه لري او کله د خیر خدای چې په غالب شي په دنیا کې انسان ډیر شي نو دا د یو کې کشتی او مقابله وی روانه ده دا د نیو باطل مزم اصل کې دی دا د قهرمان چې دی د شيطان ته وي او یزدان می خدای پاک ته وي په دې وجوه علماء فرمان کوي دا یزدان لفظ استعمالول محل نظر دی په کار د شیدین اعتراض وشي لکه څنګه چې د بګوانو مسلمانان اعتراض کوي یزدان لفظ نه دی استعمالول په کار مضمون د بغردو د دیوان ان سر مسمون و غیره لیکلی موشیه تی اس دینه استراچا اماشیه تی اس دینه مراد موشیه الهی هغی نو مناسب داده شد د دې تعبیرنا احتراز وشیر اسنه آغ دربتو په کی اشاره راش به وخت نو زیاته بیان لا تلومه نو البته نو ما جونو په کی تړل ختم نوش نو ما شو په کی आवाज برکو یزدان بینه قاری فلند بلار روم بلار قاری مو مقاله نوم زه هران چې د ګمای د دې مآشن نوم زه د یزدان مآ یزدان په تشته ستوې ویني چې مدرسه خپل ښکارا سی وستانه کې خو ده مآ د خدای باندې یزدان هو د مجوس د خدای نوم دی لکه بدون باندې او الله بغواني خو بیا سي یو یزدان او بغوان خو یو شل نو دیګي لکه احتیاط کول فکر د یزدان لفظ نو باره هر کوشش په کار کې چې اعتراض وشي نو دا د دې د دې فرقې ډېره وی پدېو کې دا مزدکی فرقه شو دا غا بقایته کم نه یو داو مزب دا, دا او چې الله تعالی نعوذ بالله داوم اسمانه پاسه نه واست او دې په خپل تخ باندې نه واست وی په دې ځمکې کې دا کیسراج په خپل تخ باندې نه سي داغي بادشاہ ته کیسرا وي لکه څنګه چې د روم هر بادشاہ ته قیصر وي ودا کیسرا د الله تعالی مظهر دی وی کل چذیلہ سو کوز وی دا سرګی الله تعالی بر الله سو کوز ویدي سي پاسي ودريږي نه د لا پا کودري او دي جو خان دي وي دا الله او خان دي نه اوس بن الله مطلب دا دي يو بوتي الله نه جوړ وکړ او كل ما جاء في خيالك فله بخلاف ذلك اسلام دا و الله ست په خیال کې نشي راتل دی دا ډېر او چټ ته نو دا د دې عقيده او دي په دغه د ګيوسي دم دا اسلام د بهسات نماخ کې وبله عقيده و اميتا اصحاب الهياكل وي اصحاب الاوسابين مرتوي دیو دستوري عبادت کو نو دي ورتبوي وي دا غټ خو دی او د دې دستور په مبارکه د غو را ایدا د ځدا و اړه دی یم شرې دا غټ دی نو د انور ک شران لکه څنګه چې د مشرکین د عقیده وا چې یو خدای په اسمان کې دی ننور واړو خدایان په دې اسم کې کوي نو دا د دې عقیده او په دې کې بیا حرانيه فرقه لري مشهور و دا د حران په علاقه کې و دا حرانيه فرقی او کې دا او شی الله واحد وکثیر الله پاک يوم دې دی ډیرم دی. وی اصل کې الله یو دی د غزا چواله او ډیر دی وی په دې معنا باندې چې د روحو او اولیاء او نیکان دې په دې کې الله پاک ورناوته وی حلولې کړې نو دا, دا حلولې عقیده د د قزند اصحابون هیکیل او دا صابین نارغره او په اسلام کې دا سه جاهلان فرقو وال است چې ابو داوی چې الله پاک حلول کړل دې دې اشیاء وکی. حلوليه فرقه منين او د حلوليه فرقه متعلق د محققين و راي داد دا شده دا کافرانو د د اسلام نه دا دائرينه شي کم دي خارج نه داسې بازه د جاهلان او عقيدو شي کم دي داو نو د دا موجود اصحاب الهياكل په دي تاريخي سره ردونا فرقوت د گمبير حالات په منسکي الله رب العزت د عظیم رڼا د عظیم چراغ چې تر قيامت پورې به بلیږي د ظاهرې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم بحث کئ رسول الله صلی الله علیه وسلم د موته زمانه مخه وا غار حراء ته لو غار حراء ته ب ځکه ته چې البته خلوته او دوی موجه الله عبادت وکاو او دوی موجه دا دا چې غار حراء ته ب ځکه ته چې د اغزه نه وته د کعبه الله صورت په نظر راته دبیاو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم د کعبه سره ډیر امینه و نو پخې وست ځکه د دې نکوه سیدنا ابراهيم والسلامين وعليهم الله کرو نو پاره زبانه مدح خانه کوي زيارت بهم کو او الله عبادت بهم کو بدرځي کې الله رب العزت د اعظم فرشتہ سيدنا جبري عليه السلام په محبوب نازلې او د نبوت اعظم شان کار وته اوله کوي او بي عمر عليه الصلاه والسلام د نبوت کار اوله شي نارينه بدره ورسله جبل النور نه د غار هيرانه واپس راتي د دې بوژ په بو وجداری ګویا بدن باندې تبغن تراله او دا غي سره فکرو حضرت شارحین فرمایند حدیثو چې دوه فکرونه وسره لیدو یو فکر وسره داو چې د ادا س جاهل قوم مزه ده, ده تیارون سنګر او بس او ددا سي جنگونو والا قوم او چې انا پرستی د پکې دین نه تیارون نه راته استل نه په ګران کار ده نو لږه مالا همت راکې نو دا غمو سره دوی غمو سره ده او چکه چې تمام همي کرامو به صد یو خاص قوم نه لپاره شه لکه دا موسی عليه السلام به صد تبني اسرایلو لپاره دا, دا سي نورو ډيرو پیغمبرانو به صد خاص قومونو لپاره شه او دا پیغمبر علی السلام به صد تمام انسانيته تر قیامت پورې شه نو ده خبرې بوزم نو کور ته چرغه وی فرمایي زم مليون زم مليون او داغینه پس بیا ټول حالات حضرت خدیجه ته بیان کی شو د بخاری شریف روایت کې دا غی فکرله بهر حال د رسول الله صلی الله علیه وسلم د جهاد شروع او د یارنسکانه مسلسل په مکه مکرمه کې اسلام د خورو له کوششو او داغینه پس بیا مدینه منورې ته انحراف وکوه او هغه کې د اسلام دا په اړه شو د داسې حالات په منس کې چې د مشرکین او یو بولو جوړ ته تیارو او د تاسو ماشرین په ماسکي چې هغه کې تکتور ته راو الله تعالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په غوخه له مهنت باندې کامینین پیدا کړ حضرت ابو بکر سه هغه ماشرین پیداش عمر ابن الخطاب سه د هغه ماشرین سيدنا عثمان سيدنا علی المرتضی لوی لویو صحابه د هغه ماشرین پیداش او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحبت په وجه باندې دغه پاک او خلقو صحابه درګه دا, دا, دا شو چې الله تعالی د ایمان معیار جوړ اوې فرمایي چې آمینو کما امر الناس حضرت مفسرین فرمایي چې الناس د مور اصحاب کرام د تاسودا سيمان وروړي له څنګه صحابت ایمان وروړي نو د ایمان لپاره معیار جوړ نو بدی انداز سره صحابو کې مهنته پیغمبر علی صلوات والسلام خپل میشن کامیاب نه بلکې کامیاب ترینه کو چرانه د حجۃ الوداع په موخه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم بارغه ده صحابتو و جتا استمد الله دین اوراسو امی ورتوی آو امی ور بهت ته پوسو کومي رسول الله دین می آو نبی امبر در سلامو فرمل الله تغاوو سما ست دین اوراسو دغه کامیاب مسن او د کامیاب دور نفس رسول الله صلی الله علیه وسلم تعالی زنتو اوخته او د زنه پسی بهترین اعلی اولا عرف او حکم خلق برې خوړو شاهد صحابي کرام رضي الله عنهم أجمعين وين صحابي الكرام رسول الله صلى الله عليه وسلم دين دير أحسن طريقه سر جمده وسات خليفة المسلمين أغى حضرة أو بكر صديق رضي الله تعالى عنه جورش رسول الله صلى الله عليه وسلم ده سنين فيوز برکت بانده أو ده وجود برکت بانده فتنه بالكل کاپور شو ختم شوه. له قرانا چرای شنو بیا تیار په یو ګټ کې نه پاتې کی نو 2000 چې پیغمبر علی سلام د جون په اخیری وخت کې بیا فتنو سره سره چې ډول شروع وکاو او بدره فتنو کې یو فتنه د موسیلمې کله لا هوا موسیلمې کذاب د بنو حنیفه مشرو دا یو قبیله وا او د شنجو قبیله وا او د تل سنبازو جادوګر زهنه او جادو پدی سيزونه باندې رخه پوي دو نو, پا نو ده پات خو په خپل تعلم ساتي قوتونو باندې داخله ځانته ما اله کر او په دې دغه حساب چې کوم دی مشر جوړش نور په বাহাদুরۍ په دې کې نواسوجات په دې کې نور بهز دې انسانو کوم بالکل خلهدا سي وې چې دا جبو به هر طرف ته تاوي دا او الله تعالی په مختلفو موقعونو باندې په شرمون او شرمونې باندې چې اغیته اهانت وې الله پاک به که دا سپک کړي یووار وې د خپلو کسانو سره ناسستو نیوکه سپر پسې راغې دا غي وسترګه بټه او بلسمو هغه ورته چې تدان ته د الله پاک ته وی وی نو مخه پتاه ایمان وروه لہذا زماده سترګه بټه د نار اللهګه ټیکا نو زه ورته پمخونه لا سره کا چي پمخې وته لا سره کا كون هغه سم سترګې بلندش وو په دوه وستر ګلنس نه دا وته او د هرکمه ماوی د ما د وسترګه سي په ورپسې بل ملنداکړه دا په حالات کتاب را دی چې یوزې کې په سفر باندې فقيه حکویو ارقوی کی او بدلې تروی بیا قوم بر په صلاح شهرت ده خدای نبی نو دا وب مو تړي تر فطریه یانه په تقریب باندې سکو نو دا تخپل لارې ورواز شولې مې زو ستا سوسکه چاغې دې بو کې راټکه کړې خلې ته کړې ناوازه مخکنه هم زیات ترویشه یو بل کو زهره ته جوش نو دا سي اهانتونه د په جون کراغې دا که ستدي د خپل تلم ساتي چې به پزریه سرا د خپل قوم او خوښه قومونه چې ارم ورته وکړو پیغمبر علیه السلام ته باقاعده د خطر وروړي ده په ځینکه دا چې د نبوت د اقتدار نه نه نبوت تسمه کې د قبضین نه د ام د بادشاہي او قسم هلکه د غلبي او کوفه او دونه جرته او په چې پیغمبر علیه السلام ته خط دي من مسلمه تا رسول الله الی محمد رسول الله یا ساته د نبوت کذامین یو غټه طریقه ده چې کلا د نبوت او یقین د پیغمبر علیه السلام باندې رد باندې کې صرف دا بوئ چې زه د پیغمبر لسم منګرم او ماته نبوت ملو شوې زګه ګوډي په پیغمبر لسم راتقې نو خپل کسانم ته مخالفت کین نو ویبا اغم نبی دی او زم نبی دا دي طریقې سره دي ته سنا سبیا حمایت ویلو شي لکه غلام محمد قادیانی ملعون جزې اغمم دا خبره کول پیغمبر لسم د خدای نه بي وو دغه شت نشته غزم د خدای نه بي پیغمبر لسم به رد نه کوو ودا په ظاهر افړ کې بدغه دښمنانو ندخت رولګو من مسالمت رسول الله الى محمد رسول الله نعوذ بالله بيور دي السلام عليكم اما بعد فاني قد اشتركت في الامر معك زتا سر په دین نبوت په کار کې شریک کړی شویم ولا ناس بل ارض ولې قريشه انسبه زموږ د په ځما من مزمکه په زمایي من مزمکه بستله قوم دي بيکو پزن کې دا وجود د نبوت د زمکه د پاره وليكن قريشه قوم ني اتدول لكن سب قوم کله چې دې بدمعاشان دي غو ما نه پریږي زموږ قسمه کې تراسي او موږ تنگي ده خبره وک دو قسمه دا خطر ورو پیغمبر علی صلاتو و سلام تا پیغمبر له څنګه خطرسته ډیر زیات خفشوبني باندې او هغه ته اعتاصوند دغه کذاب پر دین باندې هغه ورته موږم دغه نبی پ دین باندې پیغمبر علی صلاتو و سلام په فرمایل <سؤال> بالله مني قسمه کې چې ردا دستور په دنیا کې نه وي او دا اور په دنیا کې نوې جاری چې دا ال سي او دا استادی سرهونه قلم کې خدای دې دستور نوینه ما بس تاسو دوونه سره نو قلم کړې خدای دې دې دستور احترام کوم نو امیوا پس کواریده او حتو هکو او باخد کې ورته ویل من محمد رسول الله الى مسلم الكذاب دا, دا کذاب لقد دي خبيسته محبوب علی السلام بخبر ورکړل من محمد رسول الله الى مسلم الكذاب السلام علی من تبعه الهدى اما بعد فإن الأرض لله ورثها من يشاء من عباده والأخره للمتقين عمر الاسلام ورته جسم کفل الله دا شاله چغواڑی نو مغلم ورکیدو متقین د بارخه انجام ده دا. د داخته چ ورته لګا په نورو بګلاو شو برحال دي طریقې سره دا فتنه ظاهر شو یوبن کس په یمن کې د نبوت دعوه وکړه دا, دا غنم سجا اسود انسیو اسود انسیو دا سره په یمن کې ظاهر شو ځان سره کسانی وزیکو او دا تلم ساتي اندازمانه د خپل نبوت ظاهر کو جادوګر ودیم او د بداوچې زمات دوه परिस्थिति د دی یو شہیق نوم د دوه شریخ نوم نه اذادونه परिस्थिति په ما باندې واقعه و هیروړي او دې طریقې سردی راغې په صنعا باندې حمله وکړه حضرت بازان رضی الله تعالی هو دا د مجوسیت نه توبه کړه او اسلام کې داخل شو او پیغمبر الحسن د صنعا امیرم جوړ کړو هغه شهید دا غزوی چې بیاو حضرت شهر د شهر تا حکومت حوالے شو نو دیرو له جده شهر بنبازان چې کوم د شهید کوه او د ربيبي محترم او عمر زبانه مر زبانه په لړی حضور نک اوتړل یعنی قبضه کې واغسته د دې حالاتو پته چې مدینه منوره ته رااله نو مدینه منوره کې پیغمبر علی سلام ته یو صحاب راغ او دا ټول حالات وته بیان پیغمبر علی سلام موعظه په جبر سره پثر کردګي کې یو لخر دی طرف ته الیګ او اغه اراد واسن بي وخيار سره نو فيروز ديلمي سي په او خاص مون سبب باندې د اسود انسي فالو لېګو او اسود انسي مردار کو اصل کې د اسود د فيروز ديلمي سي د مرزوباني بيبي خپل ولای کې راته نو په هغه خپل ولای په ذریعہ سره د فیدا وغسته او مرزوبانه بيبي خو اسمد د مخالفه لزان سره یوځکره او په د باندې په کور کې عملو کول دي مردار کو اسود انسي او دي ترې کې سره واسل جهنم کې کو نو دغه فتنه ختم شو یو زنانه مداري سجح نو وسجح او دا سجح د بل غلب سره په خوا کې یو قبيله و دغې خزوه او ډيره خلووره خزوه او ډير علي تقريبا کډانه تقريبا زري سره له خلک چې کوم نزان ترانلو نه دي نادانم دنه 30 دا وکړه فمږ د دې مبارک د ادب خلوزه کې استعمال شو دا ورستو بیا مسلمانانه شوی و اسلام یې قبول کړو نو بعضه د سې چې مي کې صلاحيت وي زخپلوی وا خینه ترایم ماشي په اسلام اباد پنده کې زو مزمږه مورګری مو روانه روانسه نو مونږه هغه اترې چې سټیج زه غولېرو کې شوم ایمانو رامنستر کې توري چتار اوټه خلو یو هوټل تورلو هغه ته چې روټه تکیناس نو ښاکه یوټل کې تقریر لګې دره او ډیر شاندار تقریرو او ډیر منسجم الفاظ مرتب الفاظ جوشیل انداز ماګنه دا مسوده زر سره لګیاد داغه جوشیل انداز مما مونږ لیست په 38 شدو غوړو د تحقیق ټول مزیدار مزا سوق دي چې سړي باندې د ما شکت چې د مزیدار څنډه کوی سوق اچلارو واپس ورو نو خندلې مې ولی فيديو دو بینازیر لګیار دی دا هو بینازیر لګیار نو تخریر دا نه اعلی نو د غشنډاسي درسو جا هم یو خځه وچی تعلیم هفته او خپل وختي او خپل خولي بزرې سره لې خلق رات ځان دې ذکرو دې سره خپل لخرو اځ د دغه دغه یو وخت د ها استراب کیفیه پته و چې مسلمانان مونږ ته وسلی او مونږ نپریو دغه وخت د دې ملاقات ته مسلمانې کرذاب سره او شو دو بده په یو کیمرې او بیا چې دا کیمرې ملاقات ختم شو نو دا بار ورو ته خپل قوم ته وی چې زه خو د مسلمان سره لید کا کوم نو نکې و سره وکړه چې نکې و سره وکړه نو دې ورته چې نکاه مو کړه ته عمله مهار سره سره کی ناغه ورته وایسته تا تمام او متیا نو تمام د ساره د مسلطن مز معاف اته دی منافق سلیبانه د ساره د مسلطن مز درونیه ودا هټول ودا سي د ساره د مسلطن مز مندونو ته معاف کو بس د مکه تدریم مزونو باندې کو راضي بس دای کوي برحال دغه کدا چې د پنیکا کې رااله وو خيار اخزه خو دیته اندازه ولاږي چې مسلمانانو غسدي ونه مبري ودا صاحب د ایمان ورته پته و ندیمه مسلمانته وی چې ز تا سره په دې جنگ کې کی شریک کین او دا د جنگ نه واپس شو او مسلمان مکذاب چې د خلاف حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی اللہ اللہ دا دا او دغه نړیرو صحابه لشکره کوشي وکړه دغه زمانه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا ته شفیفولو دنیا نه پرده کړو او د اب بکر صدیق سره د خلافت وخت او یو لشکره جرار د دې په خلاف یې کوم نه ورپره غو او دین زبردست جنگ او شاوغوم زان تسوی موسی دا بنو حنیفه د دې توري په عربو کې مشهور دی د دې په علاقه کې مشته تر جوړا شوې دی به حنیفه وي او هغه توره به چې وړه مزبوطه وي جنجو قوم او مصالح قوم او صحابو موږ ته دا چې پر موله حیثیت او خو ایمانوال خلکو نو جنگ وسره شو جنگونه کامیاب شو شه دغوت 20 تا 30000 پورې کسان مردار شو او دا مسلم کې کذاب چې په خپل مردار شو حضرت وصی رضی اللہ تعالی عنہ چې هغه د حضرت حمزه سره په وخت جهالت کې قتل کړ او شهید کړو هغه ډېر خفاو او یا الله زمانه په اسلام کې اداسی کارنامو واخلی چې زمانه د کفر دغه عیب پیپړشي او کفر په وخت کې چې زمانه کم عیب سر دت شوین ماغه دلر نه نه زباث کړی ته تو په دغه نه زبا نه حضرت حمزه شهید کړو دلر نه نه زورونی ولا د دې دغه په تلاشيونو ور بل سر کار زمانه بنور په بیا ګورو مخ کې راځي او ښه ځاورته مسلمان مغه بدن زولال لرنيځه دلرني ورپې هو دا نوغه باقېدا هغه جنګي سامان مشوري خود پکه داسې زید د جسم سهې کړي وشه هغه باندې هغه جنګي خل نو پروت اوس پر نو پروت په هغه شیش باندې د نيزور دنه په سره د پد جسم کې د املا طرف ته تی وه تعالی یو انصاري صحابینانو به دا وخی بل او په دې سر گزارو کوو مردا راکو یو وینځنه پته ولا کې ده حضرت وحشي صاحب چې کوم دی قتل کوزه کې وینځه په چغ شو چې هغه تور غلام زمونګه مشرقه تل کو دې سره داږي ټول قوم تي در بيتر شو اٹھخته ده په دې مقدس جنگه او مقدس جهاد کې چې د د ختم نبوت ته حفظ د پاره تقریبا 1200 صحابه شهیدان شوه او باقي اکثره عالمانو قرأو او قران ماهرانو بازراتوي 1800 کسان پکې شهیدان شوه دا پاک خلقو عظیم صحابه و د دې طریقې سره د مسلمانې کذاب دا ویتنام خپل अंजाम ته اور رسیدا او خدمت شو دغه دوران کې د اب بکر صدیق سره دا دور چلی دوه خدا په فتنه سره چته د دنیا پر خدا د بانو تغلب ایسایانو په خوکه یو قبیله مسلمانانو ونه اوی دا خبره وکړه چې موږ زکات حکومت تنور کوجی بیان ورکو جی بیا موږ په خپل بس ورکو د حکومت زکات ورکول په ارشاد راوستي الان کې د وکی ریاست مدینه نه وې نو جوړ شو او دا, دا سه قسمه کم خبره کول د ریا ستیمه دني د لپاره ډېر غټ نقصان چرانه حضرت ابو بکر صدیق سره خلاف لشکربوسي وکړه اگر چې حضرت عمر سره نو موافق کو حضرت ابو بکر سره پوزان نه یو لوی غرو هغه وو فرمای په الله می قسمی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې چدی پجیبای کی او په زکات کې د ساروی پړ ورکو غپړ رنه عثمان کوسم بیا مسره جنگ کو چرانه بیا غجن اونې ځکه اقوم د خپل قول نه رجوکړه او جی بای بچکم نه باقاعده ورکولا دا دور دا حضرت ابوبکر صدیق صاحب شو د دین تاسو اندازه ولاګوي چې د عقیدی له سره کلم فتنی سره چټکړنی زموږ د مشالانو نه دی پرې بیا ورپسې دور د امیرالمؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه را ده حضرت عمر فاروق سه دور د اسلام په سونهری دورو کې شمار کی ځکه د دې عظیم histone په دور کې د غټ فتوحات اسلام ته حاصل شویل او د ندر او با صلاحیته انسان ددا او صف چې ګورې نه ختمي د کوې دا ای لم تجور یا سرنا مده ټوپې پریوزی کدا د شجاعت ته ګورې د سرنا مده ټوپې پریوزی کدا د اسکنم بويته ګورې د سرنا مده ټوپې پریوزی کدا د دې دوا قووس سره د خپل بیان سره خوش اخلاقه ته د معاشري سره خوش اخلاقه ته ګورې د سرنا مده ټوپې پریوزی د یچه امر المؤمنین شو او دې څونه نره مده امو خلق سره غې ته ګورې نه ته بوته حیرانه نو ډېر لوی صحابي اسین د صحابو سره انتک مینه پکار اسی مین نه نه دا اسی مینم صحابه سره خون نه کیده د دلسړی کار به ته ها ش مینغه صحابه سره پکار هر صحابي سره د صحابه سره د کامل مین نه بغیر زمونږ ایمان نقصان کړي وريا ساته حضرت عمر سره پاغازی مساحبو کې او د په وخت کې چې کوم فتوحات حاصل شو نو هر قسم قوم په ګراغي نو پدغه خلکو باز غلط او عقیدو وارم څنګه شامل شو یوکسو سبيغ بن عسل لنمو دا سبيغ بن عسل جدي دې په ارق کې وو او الته پا به دا خبره کوله چې الله پاک په دې ارش ناشته استوای کړې دا څنګه بنه سيره ماده به سو کوخې نو زبیل الله په ذهن کې د تجسين بيماري وو د اغه زینہ حضرت عمر ابن عاصم دی ورو لهګو او کی دا د عمر سره ته حتولې کوه حتګ ورته لګه چې دا سړي په حداصه خورې یعنی بدات خورې دا د تاسو غمو کې نو چې کلا استازي, استازي دا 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 ور سره حضرت عمر سی ابوکټ عمر سی هغه کاستا وی استازي د شریک ورشه د جير کې بنکا کوټ تختې ورستا خیر نشته دا غوړې خطرناک مجرم دی نن زلك مصروف يم د سبا محاکمه ده سبا به د سره گورم چې سهار شوري و صورتي د سوي ناغه خپل لا په بیا وښتا کوم سلیب زنګري د بدات ورپوځی دات په لاسانو وزیه ناغه لا په بیا ور وښتا حضرت عمر سی بو یو کشفي بزرګ اتان دا و شو چې لا تو کې بوت با تو سے نهي مانته نه جدا سړې په درایلو نه پويږي دا سره بسمکار کول غواړي بعضي سړي دا سي هم کو نو چرته حضرت عمر بيلا تنه وي کسړي کو چې لار څلته کې جوري لختي پرتې دي غواړي دا جوري لختي پترو پسندېريتي او د دیني او جاورو داسې جوړکړه او دا تمه ښکته ده او دا, دا کمیستي یو باسه کمیستي او څارې نه وي نه کټا خړو او بس حضرت عمر سره زړه بایزره مو کردان پیښو شو او دونې او وخت ملا او سره ولا بیک له لهان او به دا خبي زم ما د خوانه لري کې چې مال محترم شي دا, دا واخ کی او هغه ربه دې بندي چې د زخونه ټیک شوی ني چې د ودري مې استعمال کتيره شوی ورا وستو بیسنګ د مضمون نه خبر وته د کنا نه جغلو ویروړ غجرو لخت بیا وروړ به بي ضربې ضربو ګردن شروع وی بیا د ودري مې سپراونه چې بیره وستو نو دا واخ کی د دماغ صحیح شوی سبيغه من اصل د دې وته يمر المؤمنين کتاب ما وجه د طور اول او سره نه ودنګ دا سلام نه دي ټول کله زړی بزم زربې زمانه غو د بسس کې جوړ کوه په یوزې مې وژنه او یامې معفکه او هرڅه د عقيدي خبره دا د پلار مې د قسمې جوړمنې گزار مېستا د طرف خوړلې دا ما د ذهن نغه باطل عقیده وتیه ا باطل عقیده د ما د ذهن نه وتی دا او صحیح مسلمانې حضرت عمر سره د عقيدي په باب کې د متسلمونو بهم احتیاطو کو او دوی چې دا دې ژلا وطن کې چرانه یمن ته ورګو او ابو موسی شریصی په توې چې مسلمانانو ته وروې چې د سره خبرې مې نه کړي تعلق هم نه ساتي نو مسلمانانو مته سره خبرې مې نه کولې تعلق هم نه ساتو نو چې د ټانک ژنابو موسی شریصی په طراح ورته جتا سو مې المؤمنین ته خطري کې او قسمي بیان ز در کوم حلفي بیان چې ځې ټیک شوم او بیا د برابر هغه کې د جناب نام د بداتا نام موسی شریص په خط اولې ګو امیر المؤمنین ته د غي واپس خط رو لګو چې ټیک जबाबس داسې دا شوې دي او اخیری د ذهن د باطل اوته دا مسلمانانو د ربي او شراقي او تعلق د وسر ساتي. لدې نه دا هم راغوه چې د امیر المؤمنین به ام مسلمانان سونه تابع او سونه احترام پړک. دا احترام چې د خپل امیر د پرپزنه کې د چا نه غمون کونه چلی. لدې واخزه دا احترام تدې یا د شیخ حضرت مولانا فرح رمضان سید احمد برکاتهم د پاره ګورم. او یا باب وانستان کې د شیخ عبد الله سیف حافظه الله نه په اړه غورو تدخل کو او داغه د متفقین او احترام په لکه دي باقی د بل احمقانو خو ایسه اعتبار نشته د انه خو ارزمانه ډکه نو د دین تاسو اندازو لګوي چې دا سیو محبت او عشق او د خپلو خلکو د امیر المؤمنین سره برحال دا واقعیت کوم واقعیت استماده کړکړه نو دا مستدیداری میره نقل کړی دا صفه نمبر 66 کو تاسو راوړئ نوعي هذا اخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني ليس قال اخبرني ابن اجلان النافي مولى عبد الله ان سبيغا العراقي جعل يسال ان اشياء من القران في اجناد المسلمين حتى قدم مصر ده سبيغ عراقي المسلمون برخروا كي بدا خبر خبره اول فبعث به امر ابن العاص رضي الله عنه الى عمر بن الخطاب رضي الله عنه امير المؤمنين له. فلما اتاه الرسول بالكتاب فقرعه استاذ قال خطر ولو فقال اين الرجل؟ انا كذا سالي كم فقال في الرحله يجي اغا كم راكي قال عمر ابصر ان يكون ذهب فتصيبك مني به العقوبه الموجية سالي تخيل كو ورغو استاذ خير نيش درناك سزا فاتاه به فسبيرا فقال عمر تسال مهدثا تذا بذات تذا خرولك وششكي او بذات رجستر کوشش کے فارسل عمر الى رتائم من جريدٍ کجور لخت ور پس فضربه بها حتى ترك ظهره دبره نعمل لا ولا بربنا بريخو ده زك ثم تركه حتى برع ذي تكشو ثم عاد له ثم تركه حتى برع بدرى بيرو تكشو فدعا به ليعود له بدريمو بيرو تكشو والبيو كما قال نرابيوش فقال سبيغ سبيغ داويش ان كنت تريد قتل امير المؤمنين ما وجني نفقتلني قتلاً جميلا لقد قدر قوم قتلك غنا دبس خيدران وان كنت تريد ان تداويني كتبت ما علاج او دبدات نبريشما فقد والله برأته قسم نزتك شويما فاذن له الى ارض اجاته وركز اخبل علاقي تلالشا ولكن وكتب الى ابي موسى الاشعر رضي الله عنه ان لا يجالسه احد من المسلمين في يوم سلمان ممد سر صحبتنا كي فشتد ذلك على الرجل فكتب ابو موسى الى عمر ان قد حسنت توبته هذا عمر سبت خطو لك جير دي وستخ توبه استدا نو فكتب عمر ان اذن للناس بمجالسته في خلق تقوى يجب دسر ناس تقاس تكي لين دين كي ندا بسي نادرت عمر سبت خبل دور كي دا بداعات وخاص کر دا قدي متعلق شكم بداعات دون زبردس علاج کرده او دي تسو پريخي ندين لدينا پس دا حضرت عثمان سبت دور راغي حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ یو پاک باس صحابی او د باندې حیا او شرم خاوي و انتهائی حیا ناک صحابی و مودد د حیا واقعیت په احادیث مبارکو کې راځي در دین شي رسول الله صلی الله علیه وسلم تمدا اندازو چې په صحابه کې انتهائی حیا ور صحابی حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ و دی او د دې د جنگ جدل نو قائل په خپل منځ کې خاص کر ورنه په وخت کې زبرلس فتوحات شوې دي ډېر اعلی فتوحات شوې دي دغه زمانہ کې سمونافقینو چې اريده میثم نه دا یو یوبانه جوړکرا چې حضرت عثمان صاحب خپل خپل وانو کې ټولي عہدې تقسیم کړې دي لہذا خپلولی په دې خلافت کې او پالله حالانګه دا خبره بالکل غلطه و اگر چې حضرت عثمان صاحب دې خبره ته پوسوشو نو هغه دا جواب ورکوي چې ما کو خپل وانو کې دا عہدې تقسیم کړې نه پدې کې صلاحیت ته او دې له سره زورنا مرکوله شه تاسو خیال کړی دا پردي سليته چوهدا ولك نه د تبيا بسر خليه ته وګورې سو وطن شویل اوس کو مولانا فاضل الرحمان صاحب د برکات او مولانا اسد صاحب ايمانې جوړ کړې زورونه مرکولي شي زګه پیدا یتي زویل په دې مړې مولا غلي کېدې چې د کار باندې کې او کو بل سړی و نه بیا به د کسانو تاسو خیال نه کړه نو حضرت عثمان صاحب دا یو یو خبر وکړای او تعبیر یې وکړ بلکې حقیقت بیان کو چې مخ پروانو نو دې څه کوي چې دی کې صلاحیت خبره ټیک و لیکن حضرت علي سي الله تعالی په وسله د دې اوثمان د خلق مخالفت ولې کوي حضرت علي سي بن ناشنا جواب ورک او اوثمان سي مرګره او پیجندې علي سي وفرمایل چې سړي کې لري غټ صلاحیت ته خلق وسره حسد کې او بغض کوي محض د حسد او د بغض د وجې د مخالفت کوي چون چې دا حسد او بغض خوري خطرناک شي انسان د حسد او بغض په وجې انسان بے حیا شي او حدیث کې را دي اذا لم تستحي فافعل ما شئ چې کله به حیاشه جسد یې خوښي کوا مطلب دا نشي دا چې دا څنۍ ار کار کوئ هر هدف وری کلی چې دا حسد او بغضونه خطرناک شي لري الله دې جماعت <applause> او اسد نو حضرت عاريفه بداوي چون چې دغه حسد او بغض په وجه دغه منافقین وند مثال نارال عمل او کړا پدې کې عبد الله بن سبا دا کس مخلقه مو او حضرت عثمان رضی الله تعالی خوئ شهید کوا حضرت عثمان صاحب دوران مونږ په مزاج یې سره یووا چې په دا وړاندې کې بوخاری روایت دی یو قص ولارانی او ورتوی ته یی را دي تاسو د کورن عبارت دا زالېمان نه پرېري نو په عمل مؤمنینو خوبا جما ورکي او د وخت په مسجد نبوی کې د مخالفین جما ورکي دوی په سیمه مونسکوه دقبل کسب ورتوی به چې خاله ورن شدی په زیستاسو مونځ کې عثمان سی اوفر میں نا مزور پسې کوي مون ځان لسیری چې خپلې طریقې سره کوي مون ز بس تکت بیا ور پسې کوي او زمما رسول الله کې د ځان لسی دد درت عثمان سی بغایت انصاف او د ظله هغه سمون لري وا ځکه بل موخه فدا سي معتدل انداز باندې پيش په هر حال د خمیسانو زالمان حضرت عثمان سي د قران کریم ذلاوت د پاسه شهید کو او په دې ايت باندې د وین احساس کې پر وته فسایق فیکم الله چې تعالی مذویر الله پاکه فی سیا او واقیده سي شو الله پاک دې دنیا او آخرت ته 파ره نشانه امرت جوړ کو دنیا کې خدا سي جوزپوره مونګلاناتو نو وای او آخرت کې دا سي چې الله و سختري نه سزا ورکي حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ د شهادت تبس یا غټه معاملې چا نغره د نوې خلیفہ نو په دغه وخت کې په تمامه صحابو کې کامن ترين صحابي چې هغه حضرت علي سيو نو ټول دا وینځه علي رضی الله تعالی خو پلاسو بهچو علي سي پلاس سنگ بهچو د پدې کې مختلف واقعيات دي چې هغه زمون په اکابر کې زمونږ استاد حضرت مولانا محمد نافع سیبراهيم الله په خپل کتاب سیرت حضرت علي کې تفصيل سره بیان کړی دا په دې موضوع खाम خا خاو ګوره ناقوال نا پکې دیږي دی وبارهن حضرت علی صاحب خلافت اوله شو علی صاحب پوره جوور سړی او فقيه سړی او مجتهد سړی او ډېر غټ سیاسي انسانو ډېر یعنی مدبر انسانو هغه د ټول دماغ کې د کوشش کو چې خپل طریقې سره نظام روان کو او دا غ نظام یو مهمه ادعا چې ز پټول ملک کې خپل وزیران وګوم زکه چې نوې انداز سره یو نوې سیټ اپ راشیه او په هغه انداز باندې ز اسلام لپاره کې ورکه دا غد روان کې چې کله د پلاس بیعت شو نو په دا غد بیعت کې چې د پلاس بیعت شي حضرت زبیر رضی الله تعالی عنه دی او حضرت طلحه بن عبد الله سب چې د 12 مبرزه صحابي دی بیعت وکوا دی د مطالبه د هغې الیسی نه وکړه چې چې تاسو په پلاس بیعت مو وکړو اول کار دا د تاسو وکړي چې تاسو د حضرت عثمان سب د قاتلینو نه بدل واخلئ حضرت علی سے مرتووی بشکا دادی عثمان سے دا قاتلین نو بدلہ واخلو لیکن دیو اخي خلافت مستحکم ندی زکانه دغه قبلی او دغه قاتلین تعلق دغه قبائل سره دی نو کومو پدیو کی په یو په دوو کسانو لاس واچو نه لاسر په یو دوو کسانو لاس اچول نه دی بلکه په قبائل لاس اچول نه ناغه به شورش جول کی او بغاوت بو کی د خلافت لا مستحکم ندی نو بدلہ وبخل زال بہرحال چکه موخه نو حضر حضرت عثمان سے محاصره هوا نو پدغه دوران کې امهات المؤمنین چې وی رضی الله تعالیهن عنا هغه د عمره د فارات لوي ځکه حالات خراب وو د دې په کیسه مرول نو او بیا حضرت عثمان سره ترګمې شهید شو نو د دې نه حضرت زبیر سره او حضرت الہبن او دې الناس د حضرت علی څخه با اجازه بانی عمره د بارعلان مکه منکرمین ال دچوره سېدو امهات المؤمنین حالات بیان شو اغې دی رفسو څوک او غین دوي چې چون کې ان سه موس کلیفہ جوړشه وي او د ټول نو مخکنی کار دي دا و کې جديد د حضرت عثمان سه بدلو اخلي نو دا غداران کې دی وت دموې چې د علي سبدا دیوخه دا غین بدلی غصه ته تیار نه ني کو عرب په دې باندې مجبور او په یو مثبت انداز باندې جګه دا بدلو اخلي د دې د پردي دا سوچو په چونې حضرت طلحه سه بسري وال خلک د دې قایدي عربه کې د باز خلکو اثر رسوخ ویا نو د بصری خلک د دقیقو ډیر زیات دا, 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 دا بوی سموریدانی نو د دوی د بصری ته بلال شو ځان سره مونږ کسانو مرګري کوو او یو مهذب احتجاج به د علي سی ما ته کوم چیزې داسوده بدلو اخله نو عثمان صاحب په دې خیال باندې بصری تلار بصری تشکل اورسه دو نو په دا وخت کې چې کم منافقین و چې چا د عثمان صاحب شاهدت کړي بیا په پټه باندې د علي سی په لخر کې شریک شي وو هغه دا ساده شو کو چې دا وخت د اسلام ته نقصان رسولو نو عبد الله بن سبا دا خبيسان را له علي سيپ توي جيستاس خلاف لا شل کوشش وکړه حضرت تلحه سيبو حضرت عائشہ سيبو حضرت زبير سي اور ته چې دا خبره نه کړه دا روغ دا زكات تلحه او زبير زمانه اجازهت اغست ته و دي دینه تل او خود په نومبر له سمع عظیم صحابتي منافقين نو اجازه درو بي وي درس نه دره قاري سي پړک شک واشو نو علي سي په حالات ته تحقيق د بر د اراده او خپل بسوي تلار شمه او تپوسو کم جس صورت حال له س کیفیت ته جران چې هغې علي سي دغه لانسره یو شوک اسن د جنگ په نیت نه د حالات ته تحقیق پنيت باندې واغستو او روان شو چې کله د مديني منورينه بار وته عبد الله بن اسلام رضی الله تعالی خو د پیغمبر علی اسلام یو صحابي ور مخه لوراره هغه ورته وی چې مل مومنین تاسو مزه دي زين زکه کو تاسو دي زين راړې نو بیا به واپس مدینه تنراز او حق هم دا د پیغمبر صحابي قلندر هرڅه گوید دې دې گوید باغینه پس علي خپل د خلافتو فجوړه کړو نو نه تاسو مزه دي لبازی خلکو باندې خبرونه गवارم اولهګه دا علي سي ورتهيده عبد الله بن سلام مبارک صحابره مکوې دا د ماده حبيب عليه السلام صحیح صحابې ني او نیک صحابې برحال امي لار چې کړه الت اوره سېدو نو صاحبوسره فکر پیدا شه ځکه خطل مستهين نشي راځنګون نشي چرته دي په مسجد نو يو صحابي هو حضرت قاقا ابن امر التميمي رضي الله تعالی عنه قاقا بن امر التميمي رضي الله تعالى عنه چې کوم دي د حالات کله وکته نو هغه وی چې رسول حضرت عائشه سره مذاکرات کوم دي د علی سب سره راغلو علی سره ورته دی راخدا د مور بي بي عائشه په سلا حضرت عائشه ته وستا مقصد څه دی د عثمان بدلا بده خو علی سره متفق دي خو هغه دا خبره کوي چې نظام د خلافت مستحکم شونه بالکل د علی سره آه هغه بدلا باخلو عفوا د عثمان سره بدل باخلو بده دې خبره باندې مذاکرات چې وشو نو خو په خلکو اویدا andet ali se khabar khabriko sayida zubair sa bo muita hasab muita muttafiq sho che bas mu bad ali se palas banayat ko mahad al mu'minin we da dauran ki mahamit ham da hadd qaqa bin amr al tamimi se wapas raghi aur ali se to khush khabri aur alizi halat samshaw me khushalaw sar ba push ko bayad ba mushi kuch bo ko harat ba samshi che kala da halat taqriban 90% samshu sirf da bayat ko ladero aw agla nosawi pa da wak ki da khabisan chi da munafiqin دې خبرې سره نو راته کړ او دې دا کوشش وکړه چې دا فتنه چې کوم نه اثرې نو شروع نو دې د شپې او مشورې وکړه د ثابث نه راکېو مشورې وکړه دغه کسان چې کوم منافقین و داسوکو تاریخ د دا دین مونږ لري دی کې د یو شراح ابن ارنيو دویم الباء ابن الحیسم دریم سالم بن سالبه العباسیو سلوم عبد الله بن سبا منافق او پنځم خالد بن منجم او شپږم ادیب نه حتمه دګ یو صحابینو دګ یو صحابینو او تابع متنش وړ دې کتابي خو هغه ته چې صحابو سره مطابقت کوي یا اټبا کوي نو دي خو لشرنه عبارت منافقینو نو تابعینو کې ناراضي برحال د لوپر پارتي کې ناستا او دي دا و چې عمر عثمان زموږ شهید کړي خدا څخه کار بداري سي مبارک مو کنه خدا دین یې ریدو بلته چې بل علی سي با بل خوا له ورنځور د عثمان څخه په شان خوندې او علی سي په پتی تور باندې په منځ لوکي تاسو خو له ورنځیشن او دین دې یې ریدو نو دې بل ستري خو په طریقہ بداوکو زسبی اخیره یې سکه د ادوانه لخرې اودیه له د موسی کسان مده حضرت عائشه رضی الله تعالی لخر طرف تلارش او سکه سمبلي خوش د اغه زینبا غشیرولی او اندادن غشبرولی چې دلته دا کوم چې کسان اوددی دی په شهیدان شي او ددی طرف هم کسان پشيولی او د اغه طرف ول کسان دی وادو کې چې د علی سي فوج غداری وکړه او ددی طرف ول کسان مده عوادو کې چې حضرت زبیر او طلحسیم غداری وکړه نو اوم ددی مشورې موافقو د شپې په اخرنیو ستاسو خلکو آرام کوو د دې د چلوک او اوازې د غولې غولې چې په کوم مشوره شوی و بس خلک بل خوب نه راپاسېد د ساده دې کامیاب شو او ترې وراغسته په یو بل مبارز تلل او پدې کې زبردست جنگ جوړیدارش تر دې چې صفونه جوړ شي چرانه یې لګی ده یو طرف کم صفونه بل طرف کم صفونه او چې کم صاحب حضرت طلحه سه بدو دې ډیر زیات خفوت شد دا, دا, خفو دا سم شو دا خو ارس سم شي و دا دا و زمون غی اراده نه و د علی سی مبدا اراده نه لکن حالت ولې داسې خراب شو اسباب و ځنو مانو موند چې منافقین خپل کار کړو جنګ وشو په جنگ کې د صحابه د تابعین فیدان شو د وانو طرفو خطرناک جنگ وش او هغه د طلحه سب سېج زبیر بن عوام سب سېج هدا زبیر بن عوام سب د رسول الله حواری صحابي د غزوه خندق په موقع باندې دا سخت یې خنه په حالت کې او د سختو خرابو حالاتو په زمن کې پیغمبر علی سلام داو فرمایي چې زبیره بنه دا لپاره الله دا رسول الله پراسوږي زبیر سپاسه ویته کېنا بل سو پیغه پاسه وی بل سو بیاغه پاسه وی بیا پیغمبر علی سلام فرمایي چې د هر رسول یو حواری خاص ملګری و زمو حواری زبیر بن عوام عبد الله بن زبیر اندی له تاسو فرمایي چې ما بده بابا جان از زبیر سره کړنو به کونه په عمله مې بربنده شونه په دیملا کې او کوته او کوتي کې محمد صلی الله علیه پرواچه او دا کوټر چې د غزواتو او د غزوات جنگونو او د جهادو په مسکه ده په ملاکه شوی دونه بهادر صاحب ویدی چې کلب کفار او منور غلکه د ټیپورو د منو په شان مې داسې ماته شو کوم دته د ټینګینو اځ زبیر صاحب د ځا خفو د دغه لخر نه جدا شو وادي سیبای او سئ انت کیناص صبحکان د کیفیت کې و دغه دوران کې امر بن جرموزي او خبيس منافق راغه او د شا طرف نه حمله وکړه او زبیر سره سروخ او ری شهید کو او دا غینه بس سر روا له چې ما نه به انام راکی علي سيب چې پته ولګي دا حضرت علي سيب او فر ملك اسانو د صدا خبيز جما خوات را پرې نه دي او توي زمانه اخواسي او د جهنم بشارت وروي چې دی به جهنم ته سي حضرت الله رضی الله تعالی هو د لخر پمس کې اولو یو حوايف شراغې او په شرک باندې اولګي دا غینې سيد شو هم موافقين واني او دا الله رضی الله تعالی خو الله په دی خور او کې په شپو کې دا غي مخ مبارک چې نه ابد تسووا دا مخ مبارک ول ali se pak دا مخ مبارک ول ali se pak بابا جان تا بار بار وې چې بابا جان تا ما ویلو وا چې دا اقدام به نقصان وکي علي سي مرات بار بار وې چې بسې ما تا پته نو وا چې حالت به ډېر سخت وروسي مورخينه د غالفاز رانخل کړي دي چې ali se برتوي حسن ليت ابا کما ته منذ 20 سنه حسن ارمن چې ستاد افلار علي شرګه مخ کې ور چې دې حالات ته دا حالات ما نه وکړې لیت ابا کوم زما ته سنه فقال له يا ابا اسن ور بابا طيب جانا قد كنت انها كان هذا ته ما منی کولې دینه قال وانما لم ارى ان الامر يبلغ هذا ما تندزنه و چې دا حالات بدون زیات خراب شي دې طریقې سره بیا دا جنگ چې ختم شو او حضرت علی سب د انصاف اندازې توال وګوره چې علي جنازه وکړه په موافقینو په مخالفینو ګوې ځوان داوین فریضه باندې شهدا او مسلمانانو نو په مخالفینو جنازه وکړه په موافقینو دا غي نه پسه بیا دا خبره مخه دلاله چې مال غنیمت علي سي وفرمې چې دا خص تاسو مسلمانانو لرونو او بس بغاوت وکړو اهل البغی نه دا دي مال بغنیمت نه یو ارسه دې ته واپس کړئ بعضي کسانو بده باندې لیکسه شو او عمره علي سي ووټو فرمې چې سوق باغه بدبختي په وینځو کې حضرت عائشه قبوله کي په دې خبره ټول سرونه ښکټه دا غینه بس علي صاحبونو چې ټول سامان واپس کړ ټول سامان هغه ته واپس شو مورې بي عائشه تخيمه خيمه لا غوړې شو او علي صاحب داغي په خدمت کې حاضر شو چې تاسو ته تکلیف نشتا هغه ورته به شي چې ټک ټا کې ما دا څه تکلیف نشتا دا غینه بس به نور اخبار صاحبم دا به خدمت کې چې کم نه را له درې راز علي سي په غزه کې پړاوه شو د جمل په میدان کې او بیا ډېر په احترام سره او د لخر د همو کسانو سره حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها مدني په لوري باندې رخصت کړې شو دا د جنگي جمل کیفیت د جنگي جمل او د پس د حالات ورسېدو حضرت معاويه سپتا ځکه د دین مخ کې حضرت معاويه رضی الله تعالی نه هم دا مطالبه کړې و چې حضرت علي سي د عثمان سي بدل واخلي او په دې باندې دوی نه دغه حضرت ماویہ رضی الله <سؤال> تعالی <سؤال> او چې علي سیب الله خلیفہ شو نو سہل بن حنفی خپل طرف ته ګورنر ولګو د شام نه پاره د شام سرحدات د جې صالح بن حنیف سیب اور رسیدو د علي د حضرت ماویہ سیب له خبر مخه مخه ته و چې کوم ګور سوار او توي سوسوکی وې د سہل بن حنیفم او د امیر المؤمنین علي المرتضا د طرف نه نوې خلیفې مې د شام نه پاره نغور ته وې کو چره ته د ځواب څخه درته راغلی خو په بها او مرحبا کو چره دا غینه ای له د بل چا تر پراغنی نو موږ بل فحاله دی فیصله کړی دنثار بن حنیب چې دا غینه واپس شو لري څه پدې حالات باندې ډیر سخف شو او د دین مخه حضرت نعمان بن بشیر رضی الله تعالی عنہ یو صحابي د ماويه څخه بخاله تر هغه د ټول حالات هغه کړو چې دا ساسي حالات شوې دي او په خنیت هغه کړو څه غلط ویاني پکې نه واکړي برحال حضرت ماويه څخه موقفه هم اغه چې کوم نه حضرت عائشه دبدله دو واستیش او الیسه مو اخبار وکوله چې بدلا نظام مستحکم شي د عثمان سیف خات خانګان چې د وارثان دی مرافعو کیا د شرقي طریقې سره به بیا د دې فیصله کی بهر حل د دینه پس بیا حضرتین ماوی چې دا خبر اوریدنه اگر وته لشکره کوشي وکړه او د صفین په مقام کې زبردست جنگ وش او چې کله دا جنگ وشو نو په دې کې مخندري زی ډیر وش د دواړو طرفنا لوېل خلک چې ګم نه شهیدان شي اخیر دو وخت چې کله دا ماوی سې فوز طابولا کې د چموږ بلد شخص خرو نو هغه قرانونه اوجت کوده وي چې موږ به د الله په کتاب فیصله کوو علي څومره راخده ومس کې دوه سالفين مقرر شو دوه حکمين یو حضرت ابو موسی اشعری س او دویم عمر بن عاص رضی الله تعالیهما او دې چې کله دا فیصله د پرور را وړاندې شو نو د علي په فوز کې خو مخربین شامل او هغه فټني ولا خدک شامل او نو موږ یې شوو دغه الله په کې تا فیصله نه کې او په دې خلکو فیصله کې ابو موسی اشعری او د غرنګي په امر د اسمانه فیصله کې د قران مخالفت کې د دې حکم مخالفت راغې ان الحكم الا لله لهذا عالم كافر ما ويم كافر دغه متاسبین چې په نس خبره باندې خلکو باندې د کفر فتوا راغل او د مسلمان وینا مباح کول جران شي دول الزره تعداد کې دول الزره نه لږ تعداد دی دغه خوارجو او مو در شاند تعصب ذهن لرلو <سؤال> اغي پاسه د لخرې جدا او په کوفه کې په مقام نه حروره کې کمی جدا شو دي سره د باسو د گفتگو لپاره عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنه پیغمبر علیه السلام علیکم چې دی یو کوف سره مباحثه وکړه چې دین الحکم الا لله مطلبم دابه چې دافه خلق برا پاسی چې د قران د حکم منافس کوي چرته به دې خبره پوینه شو زړی د دته بکیانه وایي نو واپس به وڅکو نه نشه دوباره هله مذاکرات ناکام شو الا هلن کی حتی کم بس گفتگو کوله په کی لا جواب شو الیسه پخپل هم گفتگو کوله خو څه فائدې نه راوته دغه غزان د خوارجو فرقه چې کم نه شو روش د خوارجو فرقه حضرت معاويه سیبو د دغه وخت کې موجود او الیسه بیا د دنیا نه رخصت شو شهید کې شو عبدالرحمن ابن ملجم شو دغه خبيس منافق ابن ملجم هغه شهید کوه نو داغه نصب بیت شو د حضرت حسن رضی الله تعالی عنه په لاس باندې حضرت اسمدی رضی اللہ تعالی عنہ ډیر یو یو انتہیه ذہین صحابی و یو ذہین صحابی هغه خبر وکړه چې حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ خو فاطمہ زما باباجان زوخ خلیفیم زنه غواړم چې مزید خل ربی موشي له اذ زده خپل خلافتنه دست بردار کیږه ما او د معاویہ سے پلاسمانه بیعت کوم او د معاویہ سے پلاسمانه بیعت وکړه او د پیغمبر علی سلام پر پیشونګی مړی تراله چې پیغمبر علی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چې کوم دی او پیرا فرمایلیو چې هغه خطبه ورکو نه اسنسي به سرګرہ خپو ته شو کړه به او ختم منبر ته وی فرمایل زماده دې به چې په وجب الله تعالی د امت پومس کې اسلارا وي د امت پومس کې ومصالحت راوړي نو هغه پیشنگوې صحیح ثابت شوه اسنسه خوندريزه نه مزید مسلمانان بچو د ماويه سي پلاسمانه بيدو صحیح دې د پوره د مشاجرات واقع چتا استما کا بیان کو نه په اعتدال سرزم او اکابر بیان کړی اوس دې باره کې زمو موقف سره دې نو دیگر بار که زمو دلسنوات الجماعت موقف دادې چې حضرت ماویه سے او دت منګري شو او والی سے د ملګری جذونه طرف ته مشتہی دي او مشتہی کو مختیوی د تم ثواب ملويږي او کو مصیبی د تم ثواب ملوي نو حضرت ماویه سے طرف والے ته هم ثواب ملوي شو او دوی ته هم ثواب ملوي شو البته د سنت والجماعت اکثر حضرت داوي چې حضرت ماویه سے مشتہی د مفتی هوا او حضرت علي سے مشتہی مصیبی حضرت ماویہ سیپتا یو اجرملو شوی دی او حضرت علی سیپتا دو اجرملو شوی دی او د دې دوه نج د کورسی د لپاره بالکل نه بلکې د الله د رضا د لپاره دا جام شورو شوه او دا مشاجرات شورو شوه دا زموږ موقفت دی دې لپاره کې زموږ ته پوښښی نو دې لپاره کې یو خدای د شه زموږ اکابر کوم کتابونه لیکلي دي مونږ باغي تریجو کوه ځکه د دې کې تاریخي روایت ګور دې ګرب لپاره کې شوی دی خاص کر په تاریخي تبری کې اکثره روایتونه د شیغا غاډ راویان او ناغستې شوین نو هغه کتاب یوابس ډیر دنه په هغه کې صحیح فیصله کول دي ګرامني وصف نمبر 75 باندې مصنف ابن ابي شیبه یو حوالہ مارغسته ده چې د په حاشیه کې د مونږ استاد شیخ محمد عواما حفظه الله ورعه چې دا دی وقيبه تر کېږي د مونږ شیخ ته ماته اجازه حدیث حاصل لري یو ډېر ښه خبره کړې نه ته کوڅي شي په امرا واستني او فاریچو کې مورخمو مدققمو متکلممو اصولمو فقيهمو

قيمة ما يرويه ابن جرير قيمة سندي شيء التفسير التفسير من ابن جرير تبريش هذا تاريخ تبريش هو نديك وايو نذيك السنة دي سنة تبغوري أو بياوي يضاف إلى ملاحظة أهمية السند خطر ما يدخل على كتب التاريخ من أصحاب القلوب المريضة تجاه الصحابة وأتباعهم رضي الله عنهم بديك من خبر هذا شيء التاريخ بكتابونه أكثر دا أهل بدعاته قلوب مريضون مراد أهل بداتي دهل بدات و طرفنا متعلق بيده بيشي ياد او من قبل آداء الاسلام اما ياد اسلام ده دشمنان و طرفنا خبري كده خبر, خبر شوي او دا خبر جو ورداخل شوي و كان ذلك من طريقة ارض الاحداث بسمت چه کم واقعات بياني په پا خاموشه سر يوزه كي پا خبر خبر ملو دي منافقينو. او في ام في تفسير ياد اغيش لان دي لان تفسير دي كي دا غلط خلق نو تفسير كي گلبر او بیا کو ذریعه فرما یو حدیثو تبیل ان تبیل دا عوام سه په ولې چې د دې باره کې خبرې ډېرې وې دې په اجمال بځای اکتفا وکم ابن جریر تبریسی په څوکوا د دې باره کې ولرنه خبره داسې د کوم چې دا د اهل سنت الیسړې تفسیر ابن جریر تبریسی یو دا مشهور دی د علماء اهل سنتو بهترین تفسیر دی ورسره علماء د امام تبریسی دا تفسیر اومده ګرځول او علماء دې کثیر رحم الله خپل تفسیر القرآن العظیم دن دغری تفسیر ابن جریره تبریسی هم ملخص کړی دی علامہ سیوتی سه اکبر المنصور فی تفسیر بالماسور عمدغه تفسیر ابن جریره تبریسی نه چ تفسیر تبری و رواه باغینه ملخص کړی دی نظم مغد اهل سنت والجماعت سرمایه د تفسیر ابن جریره تبری بغریات ساته خبرمانه پیشمه او د باندې نشیت الزام لګول بالکل ناروا ده لګدناسبین خلق چکیه یا یزیدین خلق چکیه په دبار کې دا فتوا له کول بالکل ناروا ده اصل کې د مبارکه ضافت ولګي چې د د صحابه خلاف او د ماویې خلاف په کې خپل لنقل کړي نه دا داني وځتا نه چې د خپل دایې اعتقاد ساتم د دا, دا خپل د کتاب په مقدمه کې ویلي دي چې ګور د په تخون کتاب کې رات ويابس ارسل را غوندوم ترجیح دراجې زن کوم ترجیح دراجې برستو سړې کې او د متقدمینو طرز دی چې دې بتاته هر کس مروایت راجمه کې بیا ترجیح دراجې هرستو کې کله خپل او, او کله خاموش تیر شي رستنې سړې وکی دغه تاسو د حدیث کتاب مصنف ابن ابي شیبه د د امام بخاری استاد مصنف ابن بشهبه کې باب قائم کړل دی باو ماجہ فیر افلیه دین هغه کې هغه روایت رولې ورپسې بل باب قائم کړل دی باو ماجہ فیتر کې رفیه دین مثلا عام کس ګوري اباریان چې زوز در افلی دین ومنه ما کوتر کړ افلی دین ومنه د خواجه ماده زده دا جماعت زده نه دا هغه مختلف روایت را نقل کې ترجیح دراجه پر استری سلیماني پریخی نه د جری تبریسه همدغه کار کړو د دې په ذریعے سره د تشیه ویل دا ناروږي پېشوی او دQtGui ته مقدمه کوم چې ما حا شي کړی کړی سددا باقاعده داوه کړي دچوړې زره وې تر اجازه مکوما ترجیح دراجنه زنه کوم خبرونه پېشوي لحظات ایبو جریته بریسه په مبارک د شیات نظام لګول لګه باز نادانان چې کئ دا صحیح خبره ده د صاحب کرامو په مسکه چې د کم جنگونه شو دی د بارک نظام د اهلسنت او جماعت او د علماء دیوبند موقف معلوم دي د علماء دیوبند اهلسنت نه جدا خلک دي نه لَسَلَفُ کِچَه لَسُنَتَ کَم قَوْل کړي د مُعاق قُل لَهَلِ د علماء دی وبند 10 نمبر 77 نمبر صفه باندې وګورئ دغه مختلفه قوال مار غون کړي دي چې د مشاجرات مبارک د صحابه سو سم موقف ته قاری چې بده وي خاره محمد بن ناظر چلو قال محمد بن ناظر وکړو بسم الله الرحمن الرحیم قال محمد بن ناظر ذكر أصحاب محمد عمر بن العزيز. عبد العزيز. الله به. اختلاف اصحاب محمد عند عمر, عمر بن عبد العزيز فقال أمر نخرج الله أيديكم منهما ما ان اختلفتم فيه. بين شوي ذكروا اختلاف اصحاب محمد عند عمر بن عبد العزيز. سخلك رال وعمر عمر بن عبد العزيز مخيت اذا اختلاف ذكر كشيرا فصحابه في مشاجرات شوي ديكي حق بني سوق فقال امر اخرج الله ايديكم منهم ما تعملون السنتكم فيه. ده دا داسي وخبر هذا. دا. جلا تستاس على شنو بسكري نجا به پاکي وليا بتكوي خب بس غريش دين توقفو كي چلو ادم عبد العالي يعل علي وعثمان ولد بني وصيفين وما كانوا بينهم قطاره بالدمع تتق الله يديانها وانا كره وانا ولساني فيها تو انا كره وانا ارمي لساني فيها زدابت غلمه جمع جبدي بده كي بتشي چلو وقدر البصري وعن كذلك فقد قتال شهد اصحاب محمد صلى الله عليه وسلم امام قرطبي تدا مالكي واشعري ودار السنه واليسريو غدنا تشا تپوسو نو اغه ده امام الحسن البصري خبر ذکر کلا جو قسو الى الحسن البصري ده امام الحسن البصري تپوس شو عن قتالهم مبارده قتال الصحابه يعني یعنی فقال قتال شهده اصحاب محمد صلى الله عليه وسلم وغبنا يرى صحابه فكي موجود وممكن غيب وعلم وجهل لاغيت علم وممكن جاهلاني واجتمعوا كلا جي صحابه في خبره ماني مجتمعش فاتبعنا منك اتباكو واختلفوا شكل المشاجرات وبارك دي اختلاف راغي فوقفنا منك توقف فكار مطلب دا جاءت معمية جانب تاك ودي كم رد دي كم ردي او دا علي طرف ردي تا رد بدين دي توقف دامان دانه په حکم کې کی بتوقف کې حکم خو اهل سنت لاگو کوي چې دوه مجتهدینو اريس مجتهد مصیبو او حضرت ماويه مجتهد مختيو قال المحاسبیو حارث محاسبی رحمه الله دا فسلفه کې لوي سره د ترشه دېما محمد بن حنبل سره معاصر او د اهل سنت لوی امام د امام ابو الحسن شریس بن مخ کی کم زمونګه مناظرینو د اهل سنت په غوټ مناظرونو سره ایم او د تصوف لوی امام قال المحاسبي فنحن نقول كما قال الحسن منكم اغا خبركم كما حسن بسيس يقولنا ونعلم ان القوم كانوا اعلم بما دخلوا فيه من او من بده خبره بني قوي جو صحابه كم جنون كل دي خپل موقف خپويږي مشران ونتبع ما عليه من به غير اجتماعي موقف کو ونقف عند مختلف فيه ود اختلاف في موقف وبارك بمون توقف ولا نبتدع راي منا ذا نبي خبرنا کو ذا نبي خبرنا کو ونعلم انهم اجتهدوا وارادوا الله عز وجل او منتدى فتدى شيء اغوت دوان تركوا اجتهادنا او دوان مقصود الله تعالى رزاوة وارادوا الله عز وجل اذ كانوا غير متهمين في الدين اذا كذا دوان بدين كمتهمنوا ونسال الله التوفيق المتي وخبرت اسدكم اذا موتي وايش مجتهد مصيبوا علي سيب ده ده وجد ده وجه بلاس اجتماعي بيت شو او ما بيسي بدا وقت نو زمون بعضی د عربی کتابونو د په بارک یو لفظ استعمال کړی دی من اهل البغی ماویه من اهل البغی نو د ا عربی په استلاکه د اهل البغی لفظ استعمال شوینه لہذا په اردو کې دا نوی ویل پکار چی حضرت ماویه سے باغی دا یو آسان نقطه دریم درېم وجه دا ده چې بعضی الفاظ په باسی جبو کې د کم ټمپریچر والی خوم هغه لفظ په بل جبو کې کی استعمال کین ټمپریچر یې ویشتشه دا ځکه نقطه مولې سه یو لتر په نقطه ده ګوره زمو خلک دغه ډنګر وي ډنګر مباځنګ ده سره کید ډنګر مونږ شاته وای زنا ورته او زم د کوټ د مرګری په پکی د دې بنیس باندې ډنګر نری چلیته وای اره کې ودا هره ډنګر دې مشاره وي ډنګر دې مطلب نری دې کمزور دې داسې ده کنه خو دوم په اخري ځرا ډنګر وای جنگي زالو کټ پېش په پې اس د اغي پجبہ کې ډنګر لیکټمپریشنر والي زمون جبې تیرا وړ و ډنګر موچتمپریشنر والي اځنګ ذریعے جوړي لفظ اهل البغی په عربی کې استعمال شوی دی د ماویې سپ دپار لپاره کشرقایت کتابتانی شب استعمال کړي نو هغه ته د کمزورې ټمپریچر واره دی عموم تر په عرف کې دا استعمالې لیکن کله اردو تراره واره دا وایي چې ماویې سپ باغی دی نو به مناسب ده د دې ټمپریچر او چټکۍ د غমাপ نسبانه دی باغی لفسپورده کې ماویې سپ تدې ویل په کار یعني زه په دې باندې په زېمانه احسن تعبیر استعمال شیا د بډیر خیا د غیر مهتت تعبیر دی په اردو کې په پښتو کې خبرونه به وشو کنه باقي صحابه ټول زمو د سر او سره محبت دا خجي ونقف عند مختلف في ولا نتذ ونعلم اجتهاد اخو شو کتراشه اه دا ترجمه ضرورت خو نمبر 4 قول تر قال الشافعي وغيره من السلف تلك دماء انتهر الله انها ايدينا فلنتهر انها السنتنا دا اغه جبدي چې دمولا ته بشكل لاسونه بچکلی لهدا مونږ جبدي قال الإمام القرطبي لا يجوز أن ينسب إلى أحد من السحابة خطأ مقتوء به قد إي خطأ بشاطة منك زكاة إذا اجتهاد بنا كما ختينا غزا النية اذا كانوا كلهم اجتهدوا فيما فعلوه وأرادوا الله عز وجل وهم كلهم لنا أئمة لا تقول صحابة زمون مذية وقد, تعب وقد تعبدنا يا تعبدنا بالكف أما شجر بينهم أو منغا بديواني مكلفي تدغيب مسك في شوية يدينا منغا سكوتكو وألا نذكرهم إلا بأحسن ذكر لهرمة الصحبة ولنهي النبي صلى الله عليه وسلم أن سبهم وأن الله غفر لهم وأخبر بالرضا عنهم الله بقى خبر وكل شيء زيدي درازيم رضي الله عنهم ورضوا عنه لدي الى سردي دنيا نتريديا برحال دا كيفيه ذا حالات هو او دا نتيجه كي بيات كم ني آه حسن سيد داوي بلاس ماني نبياتكم حسن سيد دو بلاس حالات رال کوارجو فرقہو پیدا شو ځالنا ای خپل فرقیم جوړ کړ او هذ اسنسه د ماویې څخه پلاس باندې بیتوکو پمنس کې حالات دا پیدا شو چې کم خرج شي هغه مخربینو او دا د الیسه په فوج کې بیا د اسنسه په فوج کې روان ناغوت اندا زور کې د شهر د خو زدي روغ وشو چې د دې پمنس کې خیر پیدا شو د بیخيري پیټي ناغو زنده د فوج نه جدا کو غلي غلي او په کورونو کې دیره شو او خلکو ته یې بس مضمون نور عبادت کوو نعبادت کی کله مشغول شو نو چیکله عبادت کی دي مشغول شو نو دغه دوران کی تاده تاسو ګوځ تاسو سیاست کی نو ته ایسا غست نو دیوت وینه اته د ان الناس ونشتغل فی العباده نو ظن پر نعتزل لفظ استعمال کو د دې نه دی په متذله باندې وروه مشور شو د دې متذله د وجه تسمیه علامه ابو الحسین المراتی سیبا په خپل کتاب التنبیہ فی رد علی اهل الأهواء والبدع کی ذکر کړي دا سفره بحثی منی مالی کړی دي او هم سموا أنفسهم معتذلة سفرنا مربحة ستاسو وهم سموا أنفسهم معتذلة وذلك عندما باين الحسن من ع... حسن بن علي الماوية وسلم إليه الأمر اعتذروا الحسن والماوية نديد دون تلفون جداشو وجميع الناس وذاتول خلقنا مجداشو وكانوا من أصحاب علي وذاته أعثى كذلك

او دا واصل بن عطام د مخینن متودل او شاگرد را روانو نو حضرت احسان سے مت پوچھ شو چی مرتکب د کبيري مسلمان نه او کنه حضرت احسان سے به خبر او فرمایله ډیر مناسب اچ او نه مسلمان او د مومن فاسق وي د دې خبر سره واصل بن عطا فاسد او اختلاف وکوه چې نه چې کمکث ګناي کبیرو کړل دي د اسلام نه او تو کفر کې نه داخل باندې له بین منزلتین ور ثابت ده یعنی درجه تر فسق بینن کفر و الاسلام یله اسلام نه وته کوفر کې نه داخل او منځنۍ درجه ول چې کوم نه ثابت شه او د پاسه ده د اسان سبب د مجلس نادر په بدمشه پاسه دخل مرګري ځان سره جدا کړو سمڅي او یو طرف تکیناستو خلق وی اعتدل واصل المجلس الحسن البصري ود دې دین معتزل بريوت نو سره کایید چې دا وجه تسمیه تاسو ویلې لیکن دوهو کې تطبیق آسان دی غدا چې اصلي توخه مي خو د اغه صحابه په وخت کې پریوتو لیکن شهرته بیا د واصل بین عطا وزری سره وښه دا واسل بنه اتا ډیر قابل سره یا ساته د دې باطل او فرقو د مشران چې کنه نو دا احوال د وخت وانه نه شیطان پار شلاص نه چی غوري شیطان بګې د سړي د نه سړي زوی پیجن آتا پته یې چې دا سړی قابل نه دی زمما او نور کمزوري دلالشي کمزوري په دې دنیا نورو قسمه نه اغه لاله سو لراتینګ کیا او ګمراهه ته ورواړي خبرونه پېښو کنه نو د واسل بنه اتا ډیر قابل سره د دنا فصیح شه د د فساحت د دین اندازه لګوي چې د په خوره کې لوقنت لکنات په دې معنیو چې لغزرا به نسوبې د بعض سړی د جبه غټي دوران نشوي را بي نشوي نشو نشو نو د په تقریر کولو را لفظ نه مه احتراز کوو د دونه بیانات چې دغه کې لغزرا نشته لهدا مټر د لپاره به غیر لفظ استعمالو او د شعر د لپاره به حنته لفظ یا قمحه لفظ استعمالو ځوان څنګه علامه <سؤال> <سؤال> جاهز دي هغه هم نوو وره متذلی <متحدث> او خپل <سؤال> ماینس کتاب البيان وتبيين کې د واسر بنه عطا وګدي وګدي تقاریر او خطبه وړاندې کړې دي هغه چا تاسو ګورل <سؤال> د بزرا پکې نیسټ دونه فصیح سره او ذکر سره لیکن بس ګمراه اکثر د اہل بیادات مثلا انداسي د احمد بن دوات چو د محمود الرشید وزیر چو کټر متذلی او محمود الرشید پدې ګمراهه باندې کله کول کې وکي هغه سبب د احمد بن دوات د وزیر دؤاد د فواد په وزن داودی خل غلط وای امام محمد بن احمد سره چې کوم اخر هغه او مخکدي قرار وانه احمد بن دؤاد باندې کې تاریخ لیکي د انتهایی صلاحیت سره خوبس پلانته الهګه دغه مثال زمخشرې زمخسرې سره غټسړې او باقی د کی ګمرا جاهس سره غټسړې او باقی د کی ګمرا اسلام قابلیت ته نو ګوري قبولیت ته ګوري کله قابلیت او قبولیت به تنین حاصل نو بس غار کوتاباي بیا قابلیت باندې چې کمینه بس کی تاسوع خبرونه پوی غواړه نه بوله سناد بیر مولا مجلس چب شې دي مجالس عليميه باقي کې یو زکه دې راکې مدي خبره فرماي لدا او غدا چې ما اکثر ګمرا فرقو د مشرانو کا تدې ګری صلاحیت و بیا سوچ کوم چې دې ګمرا وري شي په دې نتیجه در رسیدل چې جن باد جون په یوسه کې بيدبی شي وي یا دې بيدبی د استادانو شي وي یا بيدبی د کتاب او سنت یا د الله یا د الله رسول یا د صحابه دا دغه بيدبه په وجه باندې کمی دي گمراشي الله تعالی د موعتذبه ده بينه اوسد بهر حال د دې طریقې سره چې کوم نه حسن بصري رحمه الله د مجلس دې پاسې ورو او د موعتذرو د فرخه چې کوم نه پیدا شو دا محمد بن حنفي اسو نو د دوه دو زامونو یو عبد الله او عبد الله بن محمد بن حنفي دا د كونيت ابو هاشم ابو هاشم عبد الله بن محمد بن حنفي ادم زي حسن او دا حسن بخپره خسرلو ودته په زمانه کې باندې خلکو د څه اریبا عمل لاس پرې خو د منځ په پاتې شو یا سداسي انبیا عملي وکړو نو نور خلک هم ته کافر شوندي مو دا سم وای زکه چې ایمان عبارت د تصېق قلبی نه دی بس نو نه دا خبره صحیح وای ولیکنه ورسته د پ متابعين کې دا, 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 دا خلک پیدا شول چې ویلول وکړه هغه ووای چې ایمان عبارت د تصېق قلبی نه دی کو هر قسمه بد عمل کې نتات نقصان نشته کو هغه غلاته غلا کې زینه کې سرقه کې اس مصالحہ بتاتنی بس صرف كلمة ہوا دا نو دا فرقه رستو بیا پر باني بانی ارجع شو ارجا یرجو ارجا معنی تاخیر وسمو المرجئہ مرجئہ لأنهم اخروا العمل عن التسدیق القلبی پیش وجہ لدیہ مرجئہ بانی چکمے ويا شو يوم ی مرجئۃ البدع غدا ی مرجئۃ السنه لکہ امام بني فرحمۃ اللہ علیہ دا خبر کڑے چې ایمان عبارت د تصدیق قلبی نه او عمل ته خارج دي خو هغه وی چې عمل ول ضروري دي دی. تر دې کې یو سری ګناوه په دې وب ځاننه کې وګفيخه مخاخوري نو عمل ول ضروري دا عمل له بغیر ایمان ناقص تر او دا عمل د ایمان په خمیر کې نه ده شامل نو دا مرجعه السنه دي او مرجعه البدعه دي چومې مرجعه دي خبرونه به وشو کنه امام زب خپل د مرجو سخت مخالفه چې نن چې دغه په کتابونو کې یو کتاب به الرساله الاثمان بتي عثمان بطي د بصري او بزرګ هغه وته خط و لیکو چې د مرجعیت سره شهري دی و ته جواب کې د مرجعو حقیقت بیان شد د مرجع خلک نه دي نو بار هل دي د مرجع فرقه کومني مشور شوا یو بل کس معبد بن خالد الجوهاني دا غنو ماعبد بن خالد الجوهاني چې وای نو د سلیم د زیات خطرناک دی په عراق کې د حسن بستی په مجلس کې ورکې ناشته او د بده تقدیر انکار کو د بدوي لا قدره والامر انفن لا قدره والامر انفن لا قدر والأمر امر انه فمنه دادا تقدير تقدير دي نه او خبر مستعنف تي انه فن مستعمر مستانف مستق... تي لګه ما خنده په تقدير کینی لیکه سره نو کی نو تقدير انکار میکو ددې اواز نه چګنه زور ورکو ددې د فرقه باقی ده چګنه په قدريه فرقه باندې به مشهور شو ورستو متبعين شو ددا قدريه فرقه په دي تاريخي سره پیدا شو ساهابه کرامو دغه قدريه فرقه زبردست وو چترول کوي د دې مخالفت کوي تا ته مسلم شریف ووایه یم شوې لیدلې بږي په کتاب ونيمان کېړو باندې حديث دادي چې عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ تاسو تابعین ران چې جی پلان کې په تامه سلاموي دور ته جواب کوي دا ما سلام ورته موایي دا کومه ده پته لګلې چې هغه بدعت کوي یعنی تقدیر انکار کوي فایسبه په تقدیر ده اهتمام به شال اندازا دین ولګوي چې علما مو مستقلی په کتابونه سلفی کې لري او زاهد د مشکات قباب او ایمان به القدر مستقلی ځان له باب په قائم کړی نو د دې وجهنه تقدر باندې ایمان رول رو دی ضروری او د خلکو په تقدیر انکار کاوه د خلکو نو دی خپل بچی پیدا کړو ځای په باندې او حواری نه پیدا کړو پاره کی یو کس غیران مینه مسلمان دی راغي د بصرینه د مشته په دمس کې د خپل قادریو فرقه تبلیغ کاو دغه ک چې عمر بن عبد العزيز سره دوره عمر بن عبد العزيز یو تر په چې دی یو لوی سیاستدان او خلیفۃ المسلمین بل تر په یو زبردست عالم و بلکه امام زاهبی سے دو عمر بن عبد العزیز سے مبارک فرمای چې د مشتہدو د استهاد دريته پر سيدو دو نومي امام او دغه په فقہ کې خپل آراد مستقل دغه مستد مستد عمر بن عبد العزیز ایمان باغیندي سره جمع کړی دي ځکه چې شیخ عوامه سره خپل تحقیق سره چاپ کړی او په عقیده کې امام ځوان چې دغه چ په توګه د غیران د مسلمینو راغښت او د سره د تقدیر په اثبات با سکه سړی لا جواب او بالکل ټول ټېرونه ول پنځره یوای د کرتنه شه کوله أو دا دربار دربارك باقي دا بدين تاريخي ألفاظ وسرع يا أمير المؤمنين لقد جئتك ظلل فهديتني وعاما فبسرتني وجاهلا فعلمتني والله لا أتكلم في شيء من هذا الأمر أبدا قسم دي لدينا بس خبر خبرينكم لتقدير إنكار تخو جاهلم ترى تألم را زلندم تازي بيناك أو زبيلارم لاريم بحق فحق را واستم راوستم لتقدير بيانكم خبر ماني نو دي طریقې سره باسو نه کړو قدر یو ته قدر یو ولي وين نو دي یو ته خداکي دي شي شي د تسميه تسميه تر شي بي دي هني دي دي ته تقدير مخالفت وکاو نو پدینو مله مشهور کړو پېشوه نو دا دو نور تکلیف دې خبره و دویمه وجه دا چې دي انسان د خپل افعال او اختیاري او قادر مطلق ګني او متاخرين خوين خالق ګني تاسو شرقات کې دي چې د مونږ کې ویلي نو زکه و ته قدر یو وي درېمه وجه دا چې د تقدير مباحثې کوي ززب نه کته درس ته تقدیر مباحثی به را وشتل ومس بدی دمانه په تقدیر مشهور شون کم سړي چې د کم سيز ډیره خبره کې بیا بغي مشورش وې د ابو استاد یو خبره کوله د افغانستان کې مولسه بونو هغه په جمعات کې د منځکو کتابونو ولول اول قاضي الحمدلله نو په د منځکو کتابونو کې د الله پاک د پرواجب لوجود لفظ استعمالي ناغه وو هر وخت د واجب لوجود صفات بیانول ناوام ممکن کړه دا, دا په درس کې کیناستنو دا غو پومنځ کې هغه واجب الوجود مشهورو سوق به لاله دغه تاسو به کول او هغه ما خلک ورته سوق ګوري واجب الوجود څه ګوري ما سره لته او طالب یو کال ما سره تیر کړو خدمتې کول ډیر زیات لکه انسان ما غته ومون غلا ولا وې تاسو پیژنې نو دا محله ولا کونه پوي اکثره بارار خبره ترې به سرونه کلمې د الله ولا په سیمه ته الله ولا وې الله ولا الله ولايته او یو که سره غنغته وی الله تعالی څنګه وی نو زه وی الله داغه پزنګي د تعالی په مانه د والا سره وکړم ی الله تعالی خي داوی دغه دې علي مغرکه می زره تاسو وی نو کم سلی چې دا کم زنه تخته نو هغه شی ور بس بیا چ سپا شي د دې په تقدیر د لفظ نتیخته کوله اورته کې به باسونو کولم په دې مانه چې کوم دې مشهور شي دې طریقه سره قدريه فرقه مشهوره شو دا قدريو دا مزب سره سره خور شو خراسان ته ورسېد په د خراسانه کې اوسړي داغه نو مو جهمن بنې صفوان او جهمن بنې صفوان کې د دنیا هر اړخ په عقیده راغونډه شو دغه هر روانه په عقیده راغونډه شو چې نه چدي د صفات او د تعتیل قائل او د خلق قرآن قائل او د جبر د اخری چې کوم نه قائل و نه نورو غلطه عقیده چې کلا د خلق يفعل لا عقیده ال ترس اذا چې انسان د خپل افالو په خپل خالق دی نو د وینا انسان ته در سره اختیار نشته انسان مجبوری محض دی نو د انسان د کسب نم انکار وک تر دي چې د پدی خبرو په نتیجه کې یو بل فرقه پیدا شو چې جبریه سرقوی نو د جبریه فرقه دا ځکه مرسه فن د خبرو په نتیجه کې او د قدریو پر د فعل کې پیدا شوی و نه ځکه و ته چې کومه جبریه وای په شوهه یې ارسنۃ الجماعت د رخصت اقیدلری اغه انسان د جبر او د قدر په منس کړي انسان د خپل افعال خالق نوی او نه مجبوری محض دی بلکې د کسب درجه وت حاصله ینسان د خپل افریختياري او کاسب دی او خالقي ندې نو دا د جبر او د غرنګي دقدر په مسکی منز مزواله لاردا او خيرل امور اوستها پسو بګن د غرنګي په د خوراسان کې د بداد د الله پاک د صفات انکار کو ځا مری صفان دي خدای الله پاک د صفات دون منکرو وی, وی, وی دا بوچ دالیسه کمیسیون آیات هره مزیدار دي ورمانچ ورپسې وه هو سميع البصير نه نازل شوه نو سونه خوان مې کړې وی دا توله کیسه دی او هو سميع البصير چې کوم نه خراب کړې نو ذو الجل دون اس خان جرراتو دیسړي پښپې نو د الله پاک د صفات منکروا د دپاره دپین کې اومبد خراسانه کې جده ډیره غلوکول او مقاتل بنه سليمان مجسم پېداشه او هغه بد الله پاک د فارباخېدا اعزاز ثابتول سترګې د انسان بشان او پوزه لاسونو خپې د عرصبه کې کم ثابتول نو دا, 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 دا فرقه په مجسمه باندې او په مشبهه باندې چې کم نه مشهور شوه او د دغه فرقه چې دا د جاهرې صفان د په معتلف فرقه باندې مشهور شوه تاسو خبره ماندی پويګه کنا د احسنی بوصی رحم الله مدرس کې بعضی با ظاهر پرس خلق کې ناشته چې اوی د معقول علم سره نو عقل باندې استعمال او عقل خپل معطل کړو او دا غي زين کې دا و چې عقل په شریعت کې بالکل نشلی هرهګ دا غلط خبره ده قرآنی کریم کې بار بار الله تعالی عقل ته چې دغه اواز کوي او د خلکو د عقل د بیدارولو کوشش کوي بیسو افلا تاقینون افلا لا یحقلون دا, دا, دا الفاظ الله تعالی فرمایي دی نو دي كده تعطي اقل اعمال ورقة اقل اهمال موارك نو زمون اهل سنه تبنيس اقل لهم سي او شريعت ما بيش كم نهاوي غني امام غضالي رحمه الله ده دي مثال ورك دي ياخذ انت مقاله نشتا نيشت افرمي شد حشويه فرقه شد دي اقل اهمال ورك اقل بكل نمن او معتدله فرقه اقل ناقص دون إهمال ورك شريعت مهمل او اهل سنه والجماعه شریعت لهم اعمال ورقي واقل لم بخبره دائره اعمال ورقي دا ولذي مثال لا فيه لكذيذن دا یو کس روان شو د شپې د دو بجې دی باران وريږي تک تور تم نه دي مخک مردان ته جات نه دي او د دې روډ د بالا غره مردان طرف ته روان شو نو سترګي اوس بقي بکریستی دي لکه نور نشتہ تک تور ته ارغه له دې مردان ته ورسی کله بچ کم نه کندو ته پریوزي کله بسی کی بالکل تک تور تم نه جو یو یو صفاق خپل لا سم نه وي ندی مردان تتلی شتا سو وای دندو ته وو پریوتیه سرګشتا او برانان ورنشته په اسلام په ویده دغه سړی مثال لکه مؤتذنی چې هغه داسترګ یعنی عقل لعمال ورکی او شریعت لعمال ورکی ندی ممکن دي د پریوزی او کوم سړی چې شریعت لعمال ورکی او عقل بلکو مهمل پریو بیا نو دی مثال لا څه په سترګ باندې لوندو درس دولس بجی مردان طرف روان شي وستری بهر کو کار نه کوي نو 1900 کنټه ولا 1900 په نوميې आवाज ورکون کېسته نو دې مردان ته ورس نور ستو ته لاس بجې درازي خراناده بیا بهم ګاډي وخی یا به فرده پريوز یم منبشي خبرونه پېښوي ګلبل دې کې نه پريوز و دې سي 1500 غرام کا پريوز نه دې اناوبد څنګه پېښو نو دا مثال وې دا هشاوې دې مجسم دي چې عقل بالکل 프리دي او شريعت له ايمان کلي ورکيه او اقل مهمل دي د عقل مثال لغې نور دي الکم سړی چې لار مورته نیګه ده پیسپپي مردان پته مورته معلومه ده سترګېم کولودي سترګېم کار کې برنن ورمشته او د مردان ته تا نه ده تري پیسپپي او ګوښهمله کې لري چې مردان 3 کیلومتر مردان 2 کیلومتر د بوډو ننګوري نه ده مردان ترسي وکنه د د اہل سنت مثال چې دبار مدي شريهتنا عمرنا اخنيه او د عقل ن امكه رخليا چې د سترګې بخر کولوديا او سرات مستقيم ورته مخه تدې خپل سترګو په ځریږي سروونی نه ده مردان ته خامخارسي امام غزالی پر اقتصاد ور اعتقاد کې د نادر مثال چې کوم نه ورکړي سونه خسته مثال دغه مونږه السنتو الجمد اقل الاعمال ورکیو شریعت له اعمال ورکی نو حشویہ فرقه شو دی په اقل مهمه لګو نو لکه دا حدیث راغی چې الله تعالی فرمایي حدیث قدسی دی چې بنده ما تعالی تران وانچی انا هر ولتو الی زه دې طرف ته ورمنډ کم نو دلته په اقل استعمالې شمنده خو د جسم خاصه د جسم الله پاک دی نو معنا د دې داسې چې دا الله وي زپه د انعاماتو بارانو کم ځبه نه ده ته راځي شم د هر ول <سؤال> توې له دې معنی ده پښو به نو داسې کوم حدیث په جریانو چې حسن بن مسعود به د هغه ته انس سنت موافق مانو کړه نو دی په پوزره به تین ورک نه ده ته غلطه وکړه او یو حدیث کې منډ راغلی او خدای منډ وای کنا نو زبیل الله نو دا غو نه چې دا خبر به د کول نه حسن بن مسعود فرمایل اخرجوهم الهاشل مدرسه لکه دا او باسه د اخر د د مجلس قاړی دی حسن مدي د مجلس هاشي ته وای نو ټول او باسل نو دا فرقه په حشویانه باندې مشهور اشو بعضی ذرات نو دا دغه وخت د شین د پاصافت هاي بعضی ذرات په چې دی فرقه ته حشویانه نه وي حشویه وي او حشویه وته د کوچ د دې د دې کلام او خبره په حشوه باندې مشتميني او فزور خبره مشتميني د دې طریقې سره کوم نه دا فرقه مشهور اشه خراسان کې دا محمد بن کرام سجستاني یو مجسم تر شوی او دا دون خطرناک مجسمه د د عبادت په عبادت خلک دوکا کړی ډېر دی نفل به کول الله الله به اروخ کو ذکر به کو شفورز به جړل تقریب به کو یو من جړاب پکیو کړو په به خلک دوکا کړو پښو به ویني د د عبادت حسن عبادت 20000 کسان متاثر شوه مجسمه شوه 20000 کسان پښو به ویني نو دا به جړاګا نه دا کول او به خلک زي تر رسول د بازي منافقين جړام لري په نشانه انداز کړي په عقیده ان کې ګندا کی رہیه پښو به ویني او ذکر بارو خدای الله کوي استاد ذکر خدای الله سره قبلینا مخکې یعقیده صحیح کړه استاد تقسیم یعقیده یعقیدینه توبو واس بیا ذکر الله قبلې نو باره په دې طریقې سره چې کوم نه دا محمد مکرام ځان ته خلق مایل کړو نو دغه فرقه او دغه باقی ده د الله د مونږ په شان لاس وختین او د مونږ په شان غرزی د مونږ په شان سترګینه وزو الله نو دا فرقه قوم د مجسمه او قسمو د دا په کرامیوبني مشهور نو د مجسمه سلوره فرقه شوي یا مجسمه دو مشبهه چې تشبیبه ورکول انسان سره او درما چې د حشوی او سلورمه کرانیمه په اسنه د دینه پس شیګانو د عقیده پیدا شو او سنتيګه سره پیدا شو دلتمازه کرکړل مولا څه ووای د دین سره د اسنه د اسلام کچرا د بکی لپاره بکی لپاره اقرار جنل وی کیا حضرت علي رضی الله عنه عربي شریعتي او مقدس اجازه کومه سپیده کړه نه نه گا

د دې ریس دې چې په کیسه کتابونو مې باغایر تلشې په باته موضوعه مې مثلا مشهور را ګورې د نو ک تاسو ته چې اسلام کې د ابتدایي بعضي فرقې چې پیدا شې دي د سیاسي اختلافات په نتیجه کې پیدا شې او بعضي فرقي د علمی مباحثه په نتیجه کې پیدا شې دا کومي فرقي چې د سیاسي اختلافات په نتیجه کې پیدا شې نه مضبوطې نه یې ان مې له حاصله لمه وړه کمزوره وې سطحې و او کومي فرقي چې د سیاسي اختلاف د علمی اختلافات په نتیجه کې او د الیمو بحثه واری جو شيغان چلانجه دا شيغان چې و, و نو دی دا یو خبره چې کوم دی پدا وخی به کوله چې علي صاحب چې دین اندازم مشرد دی او بازبو الله پاک په پا دک ور نهوت دي اوسه اوس دی, دی کې به خپل سیاسي فواید حاصل وله نو دي کده دی, دی فرقه جوړه شو چې په دغه زمانہ کې معتذله هم او معتذله الله پاک د مکانه د جهت نه فلي په زور کړ او باقي علوم کی کوي یورانس د دې د ارزې مرونه درو کړ او دا شی یګان چې یګان نو دي دی په دې ورو اخینو کې تشبیه ترته تر مشبهه شوی بلکې د دېو کې بعضی که سان چې دیره که انسان بنه حکم نو انسان بنه حکم خو باقاعده مجسمه انسان بنه حکم به الله پاک ولې اشته دي خپل لیش سره یا الله پاک جناب کینولشته نه او ذوال بالله او دا بداوی یا الله پاک د سپینور او پشان دیره د سپینزر ته ته د کې په ور باندې ودا بیګي ودا قرن یا الله پاک بیګي داس نه دا پاره یې پشان نوځي بل لپاره خپي جنګ نه کنا پدې ترما میټر کیچې لدا قسمه باطل ذهن هشام من حکم مجسم جوړ کړو نو په ابتدا کې دا چې وشو چې د دیو سره د معتدله مونازره وشوي معتدله هو علمی خلق و نو د اغه مناظره په نتیجه کې چې کم دی هغه ور ولګېدو د شيغانم لاغان ولګوله نتیجه دا شو چې پډیرو عقیدو کې شيغانم معتدلونو متاثر شوه ډیرو عقیدو کې شيغانم معتدلونو متاثر شوه وو سمجه تاسو وګورئ کم سړي باندې

اگر سیدی دانه مانی پتی باندې سحوڅ کی دی اوس ځنه متضادونه موجوده غنی حالت شیدیم د صفات انکار کې شیعه غانم د الله د صفات انکار کې نورو پډیرو خبرو کې دی طریقې سره شیعه غانو خپل مضبوطی شوی شیعانو کې بیا مختلفې فرقې جوړې شوی واغه فرقو کې مشهور فرقې او د اماميه دا او اسنا شریعه مرزې جوړې سي مامان معصوم غنی او دغه فرقه د ایران و غیره شریدمون پاکستان کې کوم شی, شی اهلي تسيودي دا اکثر غا 12 یی دی په دې کې بل فرقه د نصيريه فرقه ده هغه په دې شام مغيره کې دي انور متاسب دي دین دي او غيم دي هغه نه علاوه چې کوم کې یو بل فرقه اسماعيليه جوړه شو دا اسماعيليه فرقه چې وا نو دي په خلافت اسماعيل حق غنو په دې اسماعيليه فرقه کې بیا مختلف فرقه جوړې شو یو فرقه وا د دې اسماعيليه فرقه د حامل یو کس عبيد الله نومه هغه عبيد الله د افریقین روچت شو په مصر باندې حمله وکړه او په مصر باندې قبضه وکړه او د شیعه غانو ست ته قائم کول ته چرانه اسماعیليه فرقه ورلګي دا اولته د شیعه غانو چې کومه حکومت قائم کو دي اسماعیلیا حکومت قائم کو. او دي د چوکي پزایي فذیرایي خونه ملاوي دا لذي بزن تفاطیمین وي موده حضرت فاطمه سه په اولاد کیو حالانکه دعو بیذ الله سره د اهل بیت په اولاد کې نو لذي مشر بیذ الله دوه بی دین دي دی ته خو صحیح ویل پکار دي لیکن فاطیمین دا غلطه تسمیه دي دغه فاطیمین نو پسبهګان نو دګلم دوس خلک هم بازی ښه کارونه هم کړی او بازی غلط کارونه هم کړی البته دا یو خبره چې مشهور ده چې جامع صدر دین جو کړو دا غلطه ده جامع صدر دین او جو کړو په څیر داهنه سن جو کړی دموږ فاضل دوست مولانا اسماعیل ریحان څخه پدې خبره باندې تحقیق کړی دی برحال د اسمایلیا فرقا چې په مصر کې قبضه وکړه الله دې غریق رحمت کی سلطان صلاح الدین ایوبی رحم الله چې کله هغه نور الدین زنگی سره ترپنه جهاد شروع کړو نو هغه دغه دوران کې مصر ته اورسل اړدمي سر په سیاست کې داخل شو خو په داسې اسانه طریقي سره داخل شو چې د ابیدینو چې کوم خلیفہ او هغه دزانیز دې کو هغه روخ پر خلافت د ته اواله کو او د په اسانه طریقي سره د مصر ندي جلاوطن کو سلطان صاحب چې جلاوطن کړو نو د کوم مختلف علاقاته خلق لار نو به د اسمايلي فرقه کې چې کوم نه یو فرقه د دغه ترالا سوتوي بلوچستان دا په سکریا نه مانه مشهور شو نام در اسماعیلۍ فرقه دی د غندہ عقاید او یو فرقه چې دا هغه قیلاش طرف ته دی طرف طلاړه ده په غا خانیانو باندې مشهور ده دا دغه فرقه او دا متعصب شي یګان دي دی. د عجیب او دیکه یو بوهلیانو فرقه ده هغه نه د اسماعیلیانو قسم نه ابدې کراچۍ په دی علاقه کوي بیسپین سپینیس پینټو پچو دی سپین جامع یو پیرا د صدرت ته نه په کراچۍ څخه کار پسی نو چې کلمو نومسته مو مې مزره نه کړانې شنو پترا د نوو بې باجومات وراله اوس نو چې قتلار څخه به کې بدلو اسپریتو په ما انسان چل نه هغه چې د فوجو کې د خدای بنده د خدای وړي له جماعت سره غره د دې عبادت غاتنه بیا د زرو ودمه ملزې تلانه نو پدی اکثر خلک دوه کېږي بارحال د دې فرقه جوړ شو زمون په دې من کې دا موجوده دی تاسو خبره کوی کنه پدی چې اګانو کې او پدی اسمايني فرقه کې یو بل فرقه مشهوره شو قرامته به ورته وي قرامیتہ د ترمیت لفظ نه وته دي او د قرمت لنډی کاسته وای د دې د مشرشو وا نه د قد نه لري لنډه او بس د نیم صفه کوه پالی پلا مورام نه و مورا د دنیا ګنده ذهنه و د دنیا رزالتون دې سړی کړی دی قرمیتو نظر ډیر فسادونه کړی دی د دې قرامیتو په منس کې زمون اسلاف په دې زبردست ردونه کړی دی په قرامیتو امام غزالی مونتا دې ته باطینیه فرقه وای دي ده شريعت ده يوم حكم من ذي قائل دي ده بقران كي شاقيم الصلاة خده پا کوئي الصلاة ده مراد ده سره ده صلاة دينا صلاة ده مراد دعا كول او ده غرنگي ده زكاة ده دا مراد دانه ده دا اخبر مشر ته پیسی ور كول پیش با پی ده ده تمام محكم و منكر ده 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 وجنه علماء محققين دي تزنادق و ملحدين هم وي پیش با پی نو دا قرامتا یا باطنیه فرقی بانی غط غط خلکو کتابون دولی کرد امام غذاری وانتا شخصیت چپاق زمانه که دی زورو نو هغه په کتاب لیکل دي فزائح الباطنيه فزائح الباطنيه یا د دې دویم نوم دی في نقد الباطنيه د مستظهر بالله بادشاہ د پاره دی کتاب لیکلو پیسې برحه او اسرار الباطنيه د علامه یمنی کتاب دی نور کتابونه په لیکل شوی امام باقلانی سه په شاندار کتاب لیکل دي د دې پرد کې په دوه جلد کې د او کرامته فرقه په دې طریقې سره مشهور شو د دې متعصب یو جماعت جوړ شو اغې ته به فدایینو دي فدایینو با د خپل خرڅ په بنگمن ورکړو لا شنش د باغونه به تخول ورته موې به په بلانکی مسلمان شهید کا نظموده اسلامي تاریخ غټ غټ کمانډرانو دي شهیدان کړی چلان شه سلطان جلاردین خردمشاه باندې حمله شوې د دې طرفا هغه غټ کمانډرانو شهیدان کړی او په سلطان صلاح الدین ایوبی باندې هم حمله شوې بیا اسد الدین شیرکو ترڅو وړ قابلیت سره د بلازوی اګه دې لا او د شوم د دین شي کوم قرارګو باغی حمله وکړه محاصره وکړه نو اغه وته چې مذاکرات کوم مذاکرات چې ورته چې مونږ په یو شرط باندې دا سو پرندو چې سلطان او دغه مارګریټ بهګه نه کوي خو هغه تاسو په ټامل حمله وکړ نو خیر بمني ا موږ د سختي وکړو دا غینه پستی دی واپس شو په شوه به نو دا او د باطینيه فرقې یادې فدایینو د اسلام غټ غټ بزرګان اولیاء شهیدان کړي دي زموږ لویو مزاحیدین د اسلام چې کومې فرقې شهیدان کړي دي دې د قیصر جګمې دا فرقه هم مشورې شو او دې ګنې نقصانات ورسوله او د غف القبر هل دا هغه درفنه بیا د خوارغړې د غخانین چې دیو سوس دا د غف فرقه بقایې پېښې په دې پورې تاسو د محاوره پوره شو او دې محاوره کې د تمامو فرکو ذکر وشو کوم فرکو ذکر چستا سمخه ته وشه د رؤستې فرقه دې ګورې دا ټولې فرقې نه دی ښه د رؤستې فرقه دې دا ټولې فرقې دی باقی د دې ونرستو بیا نورې فرقې پیدا شولره نو داو اکثر رجعه دی وفتکی ما تاسو رؤوس دا دا <applause> دا دا. او اصل فرقه چې کوم نه بیان دي د دې پرې دا محاضره ستا سو ختم ش خاجي دا زریمو محاضره وقفو کو دا غینه پسه ویل لرو صحیح خیر دی او پندرمه وقفو او پکې وکوا او دا مکیږي چې په کوم منځو کو بس دموند نه پسه ورشه سم خیال ا ستلونه یې کنه ځکه دا بل محاضره او بده نه لندره خدا به ختم او ارحال کې زاني مګنته یاد لري په هغه واري ها په کوم ځين خیر دې له سره بابا کې وایي لګیا خو زه متاسو غري نه واست له خدايه ظالمان لګون درهم خو بسړي کوي کنه یار ها دا زه ووګه کې دې له کګانیاچس نوڅه لګيایي ان یې اگان لګي نوڅه کرا او دا بچو ته بيبي نورم سوای بيبي نورم سوای چټون